हाँ जी, आयत नंबर 48। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول وإنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون وعندهم قاصرات الطرف دین مخ کی داد نعمتوں ذکر دے فواکہ اولائک لہم رزق معلوم فواکہ میوے دا میوے جنت کی جی جنتیان سے خوری نو دا بطور تفکہ خوری دا تلزز دا پارا بے خوری دنیا کے جی انسان خوراک کئی نو دا دا بقائے صحت دا پارا کئی جی زما صحت باقی پاتشی او میوه د تلزوز د پاره خوري الته به دا هر خوراک چې کم دی دا د تلزوز د پاره ای یعنې معنا دا را چې په جنت کې به انسان خوراک ته داسې محتاج نه وي چې د هغه صحت او د هغه د ژوند بقا به په خوراک باندې منحصر ای دا یو نوی پیدایش دی د هغه ځای ځان له نیچر دی ځان له د هغې فزیکس دی او ځان له د هغې طبیعت دی او ځان له د هغې مزاج دی او ځان له نیچر دی دا مزاج نه دی دلته چې کوم دی دلته خو خوراک به دې دپاره دی چې خوراک سړی ونکي نو څنګه به ژوندی پاتې کیږي او هلته به خوراک د مزې دپاره وي فواکه دویم دا چې دا ورپسې بیا وي جنت کې به داسې بکأس من معین شراب بی دنیا کې داسې شراب څوک نشي جوړولی چې صرف لذت پکې او دا باقي نورې مسلې پکې نه وي داسې شراب څوک نشي پیدا کولی اس موجوده دور کې دا ساينس او ټکنالوژي ډیره زیاته مخکې په طریقې روانه ده خدا دې شراب د اوسه پورې پیدا نه کړو چې صرف لذت پکې او درد سر پکې نه وي الټه پکې نه وي ګړې وړې اولې بولې او ته بوتې پکې نه ویلې کېږي جګر نه خراب وي معده نه خراب وي دا نشي کېدی چې دا یې نو دا به ورسره وي چې دغه یې نو دا به ورسره وي او د جنت هغه نعمت چې دی د جنت هغه شراب چې کوم دی هغه به خالص لذت بس لذت للشاربین صرف لذت او لذت به پای کې به نور هیڅ نه او هغه به معین چینه به وي ګویا کې بهیږي به داسې بهیږي نهرونه به داسې بهیږي ولی به بهیږي بیا د هغې نه بعد وعندهم قاصرات الطرف د ژوند دپاره خو ملګرتیا هم پکار ده نو وعندهم د دې په خوا کې بداسي بیبیانی قاصرات الطرف چې غیبه بندون کې خپل نظرونه په خپل خاوندانو باندې عام طور باندې د خزو په صفاتونو کې خلک حسن مخ کې کوي ها جی حسن صورت مخ کې کوي او تاسو د عربی او د پښتو او د فارسی او د انګریزي او د دنیا جهان چې کومه شاعری ده چې په کومه ته پوهیږي هغه ټوله شاعری ولټو نو ټوله شاعری بس د ظاهري حسن نه تاویږي را تاویږي وایي په خبره با حسن سیرت چې دی دا په ډېر کم زیر بحث راځي او قران مجید دلته د حسن صورت نه مخکې حسن سیرت بیانوي وعندهم قاصرات الطرف مطلب ادارې چې په خځه کې رټور نه لوي کمال حیا ده عفت ده عصمت ده حیا ده نو قاصرات الطرف طرف نظر ته وي قاصرات بندون کې به د خپل نظرونو مطلب ادارې چې خپل خاوندانو ته به ګوري روایتو کې راځي تفسیرونو لیکل دي د هر جنتی خزنه چې تاسو کې نو هغه به وي په ټوله دنیا کې په ټوله جنت کې زما د خاوند رټور نه خېشته ده او یب هم خېسته داسې نه جنه وای وسنګ چې په دنیا کې یو سړی ته پوښتنه کوي چې کوم ماشوم خېسته دی نو هغه په خپل بچی ګوتک دی او وای باچا هغه مسلی ته وی هغه دغه ته سوکو چې هغه زنګی یا مسلی یا سوک چې شاخیلو یا سخلک ته سوی نه کنه چې هغه تورو درنګ نه کنه وای هغه ته وی هغه ته وی چې یو خېسته ماشوم راولا نو دا هغه ماشومونه هغه تورو نو هغه چې په ګرځېده ګرځېده وای باچا سره بده نه پکې خپل نشته ویره دنه خپل به بل نشته نو دنیا کې خو هر ماشوم پلار مور تخپل ماشوم خېستخ کاری
نو کله خسته یو کله نه ای او التکب پواقیاتو کی جنتیانو خزو تخپل خاوندان خسته کاری نور د بنو ګوري چې نور ته ځان سنبال کی چې راغه نور مونږ ته ګوري مونږ غوي ته ګورو نه داسه بنئی عفت پاک دامنی به پکی حیا به پکی قاصرات الطرف او عین غټو سترګو والا بی عین د عینا جمع د عینا معنی غټو سترګو والا عینا په اصل کې عربی ژبه کې ځنګلی غوا ته وایي ځنګلی غوا سهرانه غوا او سهرانه غوا کې د ټولو نه لوی کمال لای د سترګې غټي غټي نو غټ سترګې دا د حسن دلیلوم دی او دا د حیا دلیلوم دی عین اعین جمع راځي عینا دا د عینا جمع ده عینا عینا مؤنث ده او عین جمع کأنهن بيض مكنون ته به چې دا اگے دی بيض د بيضتون جمع ده بيضا اگے ته وي او مكنون پټي ساتلی شوی ته به چې دا پټي ساتلی شوی اگے دی نو دینه مراد د شیشه اگے اور په عربی ژبه کې د دې خزو تشبیه په حسن کې د انډه سره ور کوي زمون پرې اردو پښتو زمون پرې برصغیر زمون پرې وطن کې دا تشبیه نشته دلته تشبیهات نور دي دلته نور تشبیه پرې عربو کې یو تشبیه دام دا چې د انډه سره تشبیه ور کوي او بل تشبیه دام دا چې هغه د وسې سره تشبیه ور کوي د ځنګلي وسې سره تشبیه ور کوي ځنګلي وسې سره په دوه وجو تشبیه ور کوي یو د غړې په دنګوالي کې چې دا غړې دنګي د ځنګلي وسې دا د غړې دنګي او دویم دا چې دا غې سترګم ډېر زیاتې مزیداری ځنګلي وسې کې دا کمال او بل دا چې ځنګلي وسې چې ګوري نو دا چې ګوري دا چې نو دا غېره کتل ډېر ښایسته ای تاسو چرته پرې دغه کې ګوره کنه پرې ځنګلي دنیا کې پرې ویډیوګانې میډیوګانې کې دا چې راځي هغه ځنګلي وسې چې کمې نو یو دا غېره هغه غړې دنګي او بل دا چې دا غې سترګې غټي او بل دا غېره کتل ډېر مزیداری نو زمون سره خدا تشبیه عربم دا شي کوي بالله يا زبيات القائ قلنا لنا الليلا من كنا ام ليلا من البشر ويجد دې میدان او د صحرا او د جنگل وسو ته وای چې تاسو دې په خدای قسم ادارا ته وای چې دا ليلا تاسو نه طرف نه ده خدای د انسانانو نه ده دغه دا خو تاسو په شانته ده نو التم دا تشبیه شته خو الته یو تشبیه ده انډو سره هم ده دا زمون سره نشته دا تشبیه زمون پر ادبیاتو کې دا تشبیه نشته لري د خدای تشبیه د اگې سره ور ام سلمہ رضی الله تعالی عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نقل کړي چې ما د نبی له سلام نه تپوس کو چې بيض مكنون نه مراد څه دي نو نبی له صلوات و سلام راته فرمایل چې د دین مراد د انډې کې دنه هغه چې کوم نری غونه پټه کوي کنه نری غونه نرمونه پوسټه کې غونته کې بیراسي او یو پرده غونته کې د هغه پردې په شانته نو هغه پردې کې د صفای چې بالکل په هغه هوا نه لګېدلې هوا به نه لګېدلې ځکه چې هغه خدام نه پاغه د هغه پاغه پټه کې پاغه دغه کې پاغه د په خول کې دن نه پرته یې کنه پای اوسه هوا مواس اوسه شی به لګېدلې نه ای نو دا په صفای کې د تشبیه ده د بیزن تشبیه او عام خلق خدا ویلی دی چې د بیزن تشبیه مراد ده بیض النعامه ده شترمر هغه انده چې کومه ده هغه یادې عام ده چرګ هغه نه یادې وی دا هغه سره تشبیه ورکې کأنهن بیض مکنون زاد المسیر دا هم لیکلی دی چې خزه بخپل خاون ته وی وعزت ربی زما د خپل رب په لویه قسمی ما ارا فی الجنه شیئا احسن منک پر دنیا کې پر جنت کې راته ستانه خیسم نخکاری بس هم تراته خخکاری نو دا دې معنا د قاصرات الطرف او دا معنا هم خلقو کړی دی چې قاصرات الطرف معنا دا ده چې دا به داسې په داسې کیفیت سره ای او داسې به پرې کې کشه شي چې د دې خاون به هم د دې نه علاوه نور ښځو ته نه ګوري دنیا کې خدا سے نشي کېدی دنیا کې خدار سړي مختلف قسم توجهات دي کله یو طرف ته توجه راځي کله بل طرف ته توجه راځي لیکن هلته به دا توجهات محدود و محصوري نو مطلب یې دا دی چې دا د حیا او د عفت او دا د پاک دامنۍ را تصور به هلته وي داسې نه چې هلته به نه وي لکه بل ځای کې تا سورت الرحمن کې ویلي دي ہاں چې حور مقصورات فی الخیام اگر حوری چې وی هغه مقصورات فی الخیام په خیمو کې بدن نه وي اوس دا قاصرات الطرف دا بسو کی نو دا کې دیشی چې دا اولنې خبره خدا دا چې دا د دنیا د اخرت څخه چې دین نیک عمل کړی دی دین یې کړی دی ایمان راوړی دی عمل صالح کړی دی صبر کړی دی برداشت کړی دی دنیا کې ډېر سختي تکلیفونه تیر کړی دی ایمان د پاره د اسلام د پاره د خپل حیا او د خپل عزت د تحفظ د پاره
نو ټولن الوی مقام خو په جنت کې دی ته ملاوي. البته دا یو خبره په ذهن کې کښېنوې چې څنګه چې په دنیا کې د یو سړي دا پاره دا جوړه چې کومه ده، دا د هغه په مرضۍ باندې ده، او یوازې د سړي په مرضۍ نه ده، د ښځې په مرضۍ هم ده. چې د سړي او د ښځې د دواړو مرضۍ نه وي نو دا جوړه نه جوړېږي او نه برقراره پاتې کیږي. نو داسې به په جنت کې وي. داسې مطلب یې نه دی چې په دنیا کې رچا جوړه وه نو په آخرت کې خوښې او کې خوښه نه وي خو دا جوړه به برقرار وي. نه دا ضروري نه ده. هلته یو سړی دی هغه خپله ښځه نه ده خوښه، یو ښځه ده هغه خپل خاوند نه دی خوښه، او دواړه نیکان صالحان دي. نو که جنت ته لاړ نه شي خو زه خو بیا سه بربادي شوه، او که یو جنت ته لاړ شي او بل جهنم ته لاړ شي خو بیا هم د یو بل نه خلاص شو. او که دواړه جنت ته لاړ شي او دواړه د یو بل سره رضا نه وي نو بالکل دغه سړي خپله خوښه ده چې هغه نه غواړي د خپلې ښځې سره پاتې کېدل، او دغه ښځې خپله خوښه ده چې هغه د خپل خاوند سره نه پاتې کېدل غواړي، هغه به الله تعالی بل خاوند ورکړي. دام کېدای شي چې دا د دې دنیا د ښځې ده، او دام کې دیشی چې دا څنګه چې بعضې خلکو لیکلي دي چې څنګه غلمان چې دي، غلمان چې دا جوانان دالته کم خدمتګاران ماشومان لکانی چې هغه ټول عمر به لکان لکانی منډې به وي، اوبه به تقسیمی، شراب به تقسیمی، دا راوړه دغه یو سا، دا وکړه، دا دروازه بنده کړه، دا کلاو کړه، دا چل وکړه، هلته ورشه، دا میلمه راغی. نو دا خدمتونو دپاره چې کوم منډو دپاره غلمان اللهم، نو دې په باره کې راځي چې دا به هغه ماشومان وي چې هغه په وړوکوالي باندې مړی په دنیا کې، که د کافرانو ماشومان وي او که د مسلمانانو ماشومان وي. د مسلمانانو خو خود مسلمانان دي جنت ته به ځي، هغه به د خپل مور او پلار سره وي، خو د کافرانو چې کوم ماشومان مړه شي نو هلکان وي او که جنکۍ، نو دې نه به دا غلمان او دا حورې جوړې کړي. خو دا غلمان او دا حورې خو یوازې دا نه دي، دې نه علاوه به الله تعالی نور هم را پیدا کړي. او داسې او دا مطلب یې نه دی چې پای کې بس احساس نه وي، پای کې به هغه جذبات نه چې کوم انساني جذبات پکار دي د انسان دپاره، یا د ازدواجي زندګۍ دپاره چې کوم جذبات پکار دي، نه نه هغه جذبات به د هغوی وي. داسې نه چې هغه جذبات به نه وي، خو پای کې به حسد نه وي، بغض به نه وي، نفرت به نه وي، کینه به نه وي، دشمني به نه وي. هغه جذبات به پاک جذبات وي. د دنیا جذبات چې کوم دي نو هغه داسې ککړ جذبات دي، هغې کې حسد هم دی، بغض هم دی، نفرت هم دی، شک هم دی. نو د آخرت کې چې کوم د ازدواجي زندګۍ او د اجتماعي زندګۍ سره کوم جذبات تړلي شوي دي، به موجود وي، خو هغه به پاک جذبات وي، پاک جذبات وي. هغې کې به دا قسمه آلایشونه او دا قسمه ککړوالی به پکې نه وي څنګه چې په دنیا کې. او دام کې دی چې هغه الله تعالی په خپل قدرت باندې داسې را پیدا کړي، غلمان هم را پیدا کړي او حرم را پیدا کړي، چې هغه یو نوی مخلوق یې هلته او هغه د مخکې ناړو پیدا نه وي چېرته. نو دا درې قسمه خبرې شوې، دا درې واړه ممکن دي، د دنیا دا ښځې، دا ماشومان او ماشومان چې کوم نابالغه وفات شي په دنیا کې دا به، او دا چې الله تعالی به هلته نور مخلوق داسې را پیدا کړي د جنتیانو د خوشاله غلو دپاره. نقاصرات الطرف عین چې هغه به غټو سترګو والا، کأنهن بيض مکنون، ته به وایې چې دا د شترمرغ اګې دي، مکنون پټې ساتلې شوي دي. او یا ته به وایې چې دا بيض دا د دې اګو هغه دننه جیلي ده، د اګو هغه دننه پوټکی دی، ادنه هغه نری پرده ده، مکنون چې پټه ساتلې شوي ده، چې دا پاسنه پسې دوړه مړه پې نه ده لګېدلې، هوا پې هم نه ده لګېدلې. فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ. اوس د دې تلزز یو بل قسم، یو قسم هغه چې شراب، یو قسم هغه چې هغه عین قاصرات الطرف عین ملګرتیا وه، یو قسم بل دی هغه دار چې د عامو دوستانو ګپ شپ به وي. بعضې سړی داسې یار باش غونته کوي، ګپونه ډېر زیات خوښوي، یاره بس ملګري دی وې، اجره دی وې، ډکه وې، او بد اچې او دور دې چلې دی، او ناست وې، او بد ډډې موالې وې، او ګپ هم لګولې. دا هر چا خپل یو مزاج وي. نو دا قسمه یار باشی او دا قسمه ملګرتیا او دا قسمه گپ شپ دا د اجرې میلس دا به هم هلته وي پکې. نو دا هغې تذکره کوي چې دا هم یو شوق دی د انسانانو، دا هم د انسانانو یو څه دی، یو ارمان دی، یو تمنا ده، یو شوق دی، یو خواهش دی. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. نو یو ځای کې ناست دي متوجه شي ځینې ځینو ته، يتساءلون دی یو بل نه تپوس کوي، خبرې کوي کوي کوي. نو اچانک ورته او که د خیالي دا شراب چې سړی اوس کې بلې دنیا کې، نو دا چرشیان چې دا ډېر رښتیا رښتیا وایي، خبره باندې پوه شوې، دا چرس چې اوس کې که نه،
نو دی بیا داسې خبرې کوي چې هغه ګوره په دې نشې په حالت کې انسان هغه خبرې کوي چې هغه په عام حالاتو کې نه کوي. د دې وجې نه کوم خلک انټارګیټ کوي دا چې کومې دارو والا خلک ونیسي دا بار دنیا کې دلته دا روسیانو به دا کارونه کول دا امریکایان دا کارونه کوي. نو چې سړی حل نه وي نو دوی ولا نشه ورکی چې نشه ولا ورکی نو هغه بیا په نشه کې بیا هغه سو حاجی په نشه کې بیا چې سړی پسې ان کې کومه خبره ای کنه زموږ یو شاګرد خو نه دی خو ملګری هم دی. نو هغه هلته هسپتال کې اپریشن شوی و چې اپریشن شوی و نو بیا ته هغه نشه تله نو هغه نشه چې تتلا نو اوس ډاکټران تپوس در راغلي دي هغه کوم ملګري دي ټولو اے تپوس در راغلي دي. نو دا لاس داسې اوچت کړی دی ته بیا چې دی په دې پر جلسه کې تقریر کوي وایي چې د دنیا د خدای په دنیا کې د اسمان لاندې او د ځمکې د پاسه د ټولو نه بدترین خلک ډاکټران دي. ڈاکٹرانی تپوس در آگری و اگر بانان ہوئے جب منگا خود خدمت کو ہو تو اس منگتا ہوئے نو داو داگا پسین کی دا چا تپراتا ہوا کھانا باکی اپریشن نبا یا ریدو چو گرے ڈاکٹران پیسی باتی چا گوختے ہوئے سی چل بشوئے ہو و دد پسین کی دا ناس تر دا خوناکارا خلق دے نو دا نشی پا وقت کیم دا خبری کھو لی ہمارا منی پوش نو اگل تا چکر من نشی پا دنیا کیم دا سی دا اس جنتیان چی دا سی شراب اس کی نو دیتا با مازی را یاد شی او دا سوالک دا سرور کے سڑے لاڑ سی په خوند کې ډېر زیات سرور او ډېر زیات لذت او ډېر خوند ورته ملاو شي نو لاړ شي لاړ شي لاړ شي په تصوراتو کې نو جنت نه به په تصوراتو کې راوځي دنیا به ورته رایاد شي. او هلکه په دنیا کې چې هغه ناس وو او هغه ګپې به م لګولې او هغه ده هلکه هغه پلانکې سړی هغه ستا خیال دی یاره یو کس وو هغه چې به وي چې دا قیامت هم نشته او جنت هم نشته یاره ځای چې دا وګورو زه څه کار خو شته نه کنه خو دا ګپ شپ دی یارباشي ده ملګرتیا ده ګپې دي کار چې ته کوې نو کوه داسې نه چې ده خو په تاسو لازم خو نه ته وایي زه ځان لسه کار کوم نو کوه کنه ځینې خلک وایي یاره داسې به هسې ناس یو هېڅ به هم نه یي نو مه کېنه کنه څه کوه کنه او ولکم فیها ما تشتهی انفسکم زړه د څه غواړي نو کوه ته وایي په ما دې خولې راشي نو ګټې اوچته وه راغ بغا وه څه کوه څه کوه څه دې خوښه یا کوه یو غر جوړ کړه هغه دغه ځای نه هلته وړه او دا بل دریځ سره دلته وړه څه کنل کوه او سر یې بل کوه او څه ونې پشا کوه او څه څه کوه څه دې خوښه یا کوه کنه دا مطلب خو نه دی چې خامخا به ته تړلې چې همدا څه کینه دلته او خورا اوس کو چې رپ ونه وې نو دا خو نه دی ویلي ورته او چې څه دې خو خیا کوه نو دته به رایات شي. فاقبل بعضهم على بعض يتساءلون را متوجه بشي ځینې ځینو ته داسې بس دوه کسان یو خاره واړي دوه ملګري بل خو ځان خپل ملګري ګپ لګی کنه نو آیا به پکې د خپل ملګري ته را متوجه شي جالکه یاد دي قال قائل منهم ابي وينكه بده كه اني كان لي قرين بشك سما يوم ملغرهو دا د دنیا د خلکو د الله تعالی اوري چې دا تاسو چې په دنیا کې یو بل سره ناس پاس یې نو عین ممکن ده چې دوه ملګری د یو بل سره ملاوي کې لاس ملاوي او په یو مجلس کې کینی پاسي نو فریق فی الجنه و فریق فی السعير تا ته په نشه دا یو د جنت په لار روان دی او د بل د جهنم په لار روان دی. په دې نه کېږي چې دنیا کې تاسو یو بل سره لاس ملاوه او ناس پاس وې نو خامخا چې یو چرته ځي نو بل به ملته ځي نه هر سړی به د خپل عقیدې مطابق هلته ځي چا عمل څنګه رې مغه لار باندې بځي اگر چې دواړه یو بل سره ملاویږي را ملاویږي گاونډیانی دوستانی کاروباریانی ملاوی دن کی رشتہ دارانی دا ضروری خو نه ده دلته په دنیا کې څنګه یو ځای نو داسې په آخرت کې یو ځای نه هلته خو به د عمل مطابق او د عقیدې مطابق یو په یو ځای بل به بل بځي نو دا ورته وای دلته چې دا تاسو دلته کې مې دوستۍ موستۍ جوړې کړې دي په دې خیال باندې ځکه خیر بس مونږ به او کنه یو کس په کې داسې نیک صالحی نه مونږ به د پورې ځانو تړو نو ورې په دې کار نه کیږي هلته به عقیده او عمل خپل پکاري. انی کان لی قرین بیشک زما یو مرګری و قرین قرین دیته وجه سره نږدې ناس پاسی زما سره الیکس الیکو ما سره به ملاوی دو او یقول هغه به ماته وي په مخه به راته وي بار بار به راته وي یقول فعل مضارع د تجدد او تحدث لپاره ده په مخه به راته لګیا او چې کله به ملاوی دو نو زه به لیدم چې ما به د خدای د دین څه کار کو ما به مونځ کوو ما به روژه نیوله ما به قرآن زده کوو ما به د خدای د دین خدمت کوو ما به څه حرام او حلال او فرق کوو ما به د جایز او د ناجایز څه تمیز کوو زما ژوند نو زما ژوند کله هم دله مخې راتلم نو ده به ماته چې کتل نو ده دا پته لګېده چې دا سړی خو د آخرت مسافر دی هسې خو سړی دا خبره نه کوي یقولو د ځانه بس خو چې زه به یې ولیدم ماته به وایي چې جنت ملک نشته نه نه داسې خو نه ده که نه
زبه اولی دم چې ما به روژه نیولا مړه هسې د ځان ستړی کړی دی سړیا، زه به ونیولم چې ما به قرباني کوله، زه به ونیولم ولیدم چې ما به د خدای د دین د غلبې یو کار کو، زه د الله دین سپایي وم، ما به د حرام او د حلالو تمیز کو، ما به په خبره کې حق ته کتل، ما به د حق او د باطل فرق کو. نو مطلب یې دا دی چې دا ملګری چې دی هغه چې دا هغه حدیث معنا دا ده چې اذا رؤوا ذکر الله او من ذکرکم بالآخرة عمله. حدیث کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سڑی تپوس کو چا سر مرگرتیا ہو وے اگر چا سر مرگرتیا ہو گئے رچا کے دادری خوی نہیں آجی من ذکرکم باللہ رؤیتہ چدا اگر پلی دو تا تخدے را آیات شی چدا خود اللہ تعالی بندہ دے بالکل دا خود دنیا بندہ ندے دا خود مفاد بندہ ندے دا خود باطل بندہ ندے دا خود صرف دا اللہ تعالی بندہ دے دا دا طول جون خوب دا اللہ تعالی ببندگے کی تیری وذكركم بالاخره عمله او داغه عمل ته چګوري ته اخرت را یادېږي اخرت را یادېږي تب چې تاغه ته ګوري نه ده اخرت په کار ده د اخرت له ترجیح ورکی په دنیا باندې ناغبل سړی ته خپل پته لګی چې لکه داغه دنیا د دنیا مسافر نه ده د اخرت مسافر ده او وزاد فی علمکم منطقه او چې خبرې کین استاد په علم کې اضافه راځي نو دا چې خلکو سره کین نو څه فایده برته ملاو شي دوستی ملګرتیا دا د داسې خلکو سره کول دا درې اصول دي پدې دا درې اصول نو دې داسې و چې ذکرکم بالاخره عمله د بس عمل کو نه بل تب اخرت را یادې دو چې اخرت به تر یادې دو نه هغه به فورن په هغه به پیریان رااله نو هغه به فورن پدې باندې رد کو چې یقولوا ما تبوي انك لمن المصدقين ته پرشتیا دا منی ته ځان داسې کله کته به وجه دار سره پرشتیا دي پرې دا مړ وکړه دا وکړه او شل ولکوا ته پرشتیا دا منی چ اخرت برازی یقول ما تبوی انک لمن المصدقین آیات پرشتیا باندې تصدیق کوونکو نه د څه خبرې د دې خبرې چې ایذا متنا وکنا تراب و ایذا من چې کله موږ مړ شو خاورې وړو کی شو ان لمدینون آیا موږ ته جزا ملاویږي مدینون دانا یدینو فلما صرح الشر وامسى وهو عريان شفحنا عن بني زهل وقلنا القوم اخوانو عسى الايام ان يرجعن قوما كالذي كانوا فلما صرح الشر وامسى وهو عريان ولم يبقى سوى العدوان دناهم كما دانوا حماسي وي دناهم كما دانوا دان يدينو يوم الدين جزاء بدلا كما تدينو تدانو عرب وي متل كما تدينو تو دانو یعنی کما تفعلو تو جازا سچ اس کے تاتا بداغی بدلہ ملاوی اِنَّا لَمَدِينُون آیا مُنْتَبَ بَدْلَ مِلَاوِيگِ اِنَّا لَمَجْزِيُونَ بِأَعْمَالِنَا مُنْتَبَ دَخْبُلُ عَمَلُونَ بَدْلَ مِلَاوِيگِ اندہ دمرا بے وقفو چھ دے دا عمل او دا رد عمل پا منز کے دے تلازم نو قائل دے وے چھ عمل بکے اور دے عمل دے اجت نشتا ہاں نو دا عمل خورا دی عملی که نا پا افغانستان که تشو دسماتی دا جوابی چه وی نو چی چه اسکی خو جواب خو بیرازی که نا جوابی چه نو دا وی که نا چه و دا پیالیم جواب شتا پا خبر پوشوی که نا تلاویه دا عمل بدل نشتا اِنَّا لَمَدِينُون آیا مونتب بدل ملاوی گی زمون دا عملونو نو وی دا بیراتوی نو بیا غنور ورته وی چې قال هل انتم مطلعون دوی هل انتم مطلعون ولتا سو ورخاره کې دن کې اطلاع دي ته وش د برن راشه ها طلع طلوع څه ته وی طلوع چې د انور دا سره وخی دا کوم دی کې راخی دي ستاده کټلاند راخی دي ولا چې د برن راخی دي کنه طلوع د برن نو مطلب دا نه جنت برن او جهنم خطه ده نو څوک به وته وي ملائک به وته وي کېدای شي الله تعالی ورته وي چې ګوره یا خپل مرګره هم ګوره چې څه شو اسې وی خو ګوره کنه چې کم زیاده قال هل انتم مطلعون وبيدا قائل دې به وي چې لکه را دې چې ته وي ګوره چې څه شو اساله چې ته روک دې که څه شو کم زیاده دلته خو نخکاری دلته وي خو زمون خو له براغله وي نو فطلع نو دیب ورخکار شی فرآه فی سواء الجحیم نوی بے گوری پدے منز دا جہنم کے فطلع نو دیب ورخ ورخکار شی گورا دا جنت و دا جہنم با منز روڑی رجی فاصلہ دا خو علتا چکم دے اگا فاصلی دام دا نعمتون یو نعمت دے دا سنہ دا چی
سه بټن به دباول غواړي، چرته سه موبایل او سه چرته سه ډیوایس به استعمالول غواړي. نه، د سه ډیوایس د سه بټنې د یو شي د یو ماشین د استعمال نه بغیر فطلع بس ورکاره به ژو به ګوري، نو جنت څومره دی او پرې کې کتلی کېږي. فرآه فی سواء الجحیم، نو وی به ګوري وی به ني دغه ملګری خپل فی سواء الجحیم پاغه منځ د دوزخ. د دې معنی دی بالکل پرې منځ کې دی، دی من معنی دی چار چاپېره دی ور دی او دی پکې په منځ کې دی. فرآه فی سواء الجحیم، بیا ګوره بیا به دا فاصلې نورم نه بیا به ورته خبرې هم کوي، نو خبره به هم کوي. خبره به څه دپاره کوي؟ ټلیفون نه بغیر به ورته خبره کوي، ځنه چې ټلیفون به ورته ملاوي ورته به خصیده خبره وکړي برایه. قال دی به ورته وایي تالله په الله مې د قسمې ان کت لتردین، ته خو قریب وې چې زه دې هم تباه کړی وی. اردا یردی حاجی، اردا یردی هلاکت ته ویلې کېږي. ولا تصحب الارض فتردا مع الردي اذا كنت في قوم فصاحب خيارهم، يو علاقه کی وسیګه نه پایګه د خو خلکو سره مرګرتیا کوا. ولا تصحب الارض فتردا مع الردي، د برباد سره مې اوځه کې کني تبم برباد شي. ان کتل تردین، ته خو قریب وې چې زدم ددان سره تبا کړی وې او که زستا بلار روان وې او تا خبر مې منلی وې، تا خو زما غنه منلی دبو ته نصیحت کو خو چې هغه تا پورې خندا کوي. انک لمن المصدقین، ته دا منې نه، ته دا منې چې داسې به وشي نه، ملا دا خندا کوي، دا خو سنجیده نه دی په دې معامله کې. نو چې کوم سړی ستا په خبره پورې خندا کوي، نو به ستا خبره څنګه ومني؟ زما دا خو دې نه منله، خو قریب وو چې تا به خپله به ما منلی وي، نو تا به زه تباه کړی. ان کت لتردین، ته خو قریب وي. انه کت، ان کت، ان مخفف من المثقل دی، انه شان دا دی، کت ته خو نږدې وي. لتردین، چې مام د ځان سره تباه کړي، مام د ځان سره هلاک کړي، ته خو خود هلاک وي. ولولا نعمت ربی، او که چېرته نه وی نعمت د رب زما په ما باندې، په ما د خدای احسان و چې زه ستا نه بچ کړم او زه د دې ګناه نه بچ کړم. دا خو د الله تعالی مهرباني وه. دا ښکاره خبره ده، په دې پوهېږه دا زما څه کمال نه و، دا زه چې بچ شوم دا زما کمال نه و، دا د الله تعالی فضل و. ولولا نعمت ربی، او که چېرته نه وی په ما باندې نعمت د رب زما، لکنت من المحضرین، نو زبم شوی وی دغه کسانو نه چې په عذاب کې حاضر کړی شوي دي. زبم دلته په عذاب کې د حاضر کړی شوی نو تا سره به زم دغلته په منځ کې پروت وی. اوس دا خبره چې وکړي که نه، نو دی بیا خوشحاله. کله چې سړی خوشحاله شي که نه، نو بیا د ځان سره خبرې کوي. ها دا خو یار زبردست مزید دی، لکه ګوره هغه د هنم کې هغه دی پروت دی، دلته پرې جنت کې ما او مرګ به هم نه راځي. نو بیا ځان سره خبره شروع کی، افما نحن بمیتین، ځان ته وایي یاره مونږ به مرو نه کنه، بیا به مرګ نه وي. الا موتتنا الاولى، سوا دا هغه مرګ نه چې کوم مخکې یو ځل راغلی دی. څنګه پرې کې پرې پاکستان کې چېرته دی یو شاعر دی که نه، هغه څه خبرې کوي وایي هسې نه ډېر خوشحالېږه ما وایي وہی پہلے مرے گا بعد میں جنت میں جائے گا. وہی تو جنت تو خوشحالی کے ہوگا رہے مخی بمری مخی بمری نہ دے وہی چاہے مر خورا گئے خواہ خو تیر شکنا بل خو بندر آجی کنا بس آئے اوزلو بس را گئے. خجی وما نحن بمن افما نحن بمیتین، آیا مونگ بلد این بعد مرد نیو مونگ بنمرو. علماء نکلی تفسیر نشدا با پاگا وقت کدا خبر دیو کی چې کله دی ویني د دې نه مخکې به داسې شوي چې هغه مرګ به ذبحه شوی، هغه مرګ به حلال شوی، مرګ به حلال کی، مرګ به څه کی، حلال به کی. نو چې مرګ حلال کی نو بیا به مرګ نه وي، نو بس خبر مرګ مړ شوړو خبره ختمه شوه. خجی فما نحن بمیتین الا موتتنا الاولى، او یا دا چې هغه کافر ته به خبره کوي، نو هغه کافر ته به وایي، هغه خپل ملګري ته به وایي چې فما نحن بمیتین، مو خو به دلته مرونه ته دغلته اوسېږه او مونږ دلته یو، او چې مونږ دلته یو نو مونږ له به دلته مرګ نه راځي او خوشحالي به ټول عمري. الا موتتنا الاولى، سوا د هغه مرګ نه چې هغه کوم مخکې تیر شوی دی، نو خو دوباره بیا نه راځي که نه، خو مړ شو بس. وما نحن بمعذبين، او نه مونږ عذاب کړی شوي، مونږ له به عذاب هم نه ملاویږي. جنت نه بیا څوک وتی نه شي که نه، الله تعالی بیا له جنت نه څوک نه وباسي. جنت نه بیا چې جنت ته یو ځل لاړ شي، نو جنت نه الله تعالی بیا نه وباسي. دې معنی دار چې بیا د الله تعالی له چانه نه خفه کیږي. هم دغه ور ده چې الله تعالی به جنتیانو ته وایي چې احل علیکم رضوانی فلا اسخط علیکم ابدا، تاسو باندې خپل رضا نازلو ما، زه تاسو نه بیا چرته هم نه خفه کیږم، بس اوسېږه دلته عیش کوئ، به ډېرېږی یاره به
بے یار بے ترہ جوان تیرا وے اڑو سر نہ خپ کے گم جنت میں وزل بوٹ لے بیا جن رو باسن ان هذا له الفوز العظیم بشک دا دلویہ کامیابی لویا کامیابی دا دا چداغی نہ پس نہ کامی نہیں لوی پاس کے دو دادی چداغی نہ پس د فیل کے دو خطرہ نہیں اذالک خیر النزلا آیا دا چکم بیان شو د جنت دا دا غزین لهم رزق معلوم ندی خواجہ دا کم بیان شو نو دا خیر ورده نزلا دا ورده دمیل مستیا پلی اسرا ام شجرت الزقوم او کناغ وند زقوم زقوم انا جعلناها فتنة للظالمین بیشک منگر زول دا زقوم دا ون فتنة ازمائش دا ظالمان دا پارا انها شجرت تخرج فی اصل الجحیم بیشک دا سون دا چی دار او زی پاغ قعر و پاغ ویخ دا جہنم کی طلعها كأنه رؤوس الشياطين ددی دا میوی دا شی دلی کتب وی دا شیطانانو سرون دی قبیح المنظر لمثل هذا فليعمل العاملون د دا سے کار د پارا د دا سے جنت د پارا او د دا سے کامیابی د پارا دی عملو کی عمل کون کی خلق چی کار کئی نو د سے د پارا دی وگی دا دنیا د پارا ورسڑے کار کئی او جی پیس نہ پوئے گی نمدا جی نیولی جی پیسے راکا پا پیسہ کو ارسو پوئے گی ما شمانم بھی پوئے گی لے ونیم پیسہ پی جنی نو دگا دا پارا خوبا مخلق گئے خود دے دا پارا کا او لے مثل ہادا اولا دی جنت مثل شتا سو مزا چیزے لے مثل ہادا فلیعمل العاملون نو مثل مراد دلتا سشے دے دلتا مراد مثل مراد دا عین دے جنت دا پارا دے کارو کلا کلا مثل لفظ زائد رازی دا دا سی غند جون دا پارا مطلب دار دی سڑی چی دا جونو دا دای مثل نو دا بستاشی کنا دا چی دا دی سڑی کم جونو کنا نو دا دغی مثل بستاغ جون شی کنا نو لی مثل ها دا مطلب شو چی دا کم جنتی دی کرو شو نو دا دا پشانت بتم شی نو دا سی دا پارا تکارو کنا اذالک خیر نزلا آیا دا جنت غرده دا میل مستیا پلیا سر دا قسما نعمت ذالک چه وطای سر دا مذکور او نزلا میل مستیا دا جنت خوب میل مستیا ای ام شجرت الزقومی که وند زقوم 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 چی ده دا قرآن دلتا داویی چی ده شجرت تسخرج فی اصل الجحیم و جهنم بمنز کی کیگی پا دنیا کے دا زقوم یو ونا دا چی اغبوی پا تحاما کی کی دا پا تحاما کی مرن بے تحاما پا تحاما کی دا یو بوٹے کی گی اور دیر تریخ بوٹے رے بوئیم خراب دے از غیم پا کی دی خوندیم تریخ دے پے تیرا اوزی چی دا سے مات کے نو پے گندے تیرا اوزی سپین پے اگا سپلمے گندہ کی نہیں سپلمے چی دا سے مات کے اگر اینم پے را اوزی سپلمے خو پی جانے گا نا پر ایک کسوں بسو کی دا سے ادا کونے پانی نو اغین هم پی نو دا سی پیتی را اوزی اغا پیچی پا دی وجود بانی پس شی بانی اولگی نو اغا فورا وسوزی در شروع نو دا زقوم دی نو یو دا دنیا دا زقوم دی نو دا خو دا جهنمیان خوراک نو دا خو تریخ دی نو سو گی نخورو یو اغا زقوم دی چی اغا نم خوی زقوم دی خو اغا با جهنم کی کی قرآن وی چی تخرج فی اصل الجحیم دا جهنم پری منز کی کی پری جویخ کی کی جہنم کے سنگا کی گی نو جہنم کے بسنگا بوٹے زرگونے گی نو آیا بعد آگے دا بوٹی خدای میں زیاد جاسے چھوڑ کر رہے جہنم کی زرگونے گی نو جہنم کی زرگونے گی وہی کہ پہم بربانی دا یو پدے فارسے کے پدے فارسی ادبیاتو کے یو چینجی تذکرہ کی گی اگر تا سمندر ہوئی مو خودے سمندر تا سمندر ہوئی دا اصل کے سمندر دے دا دریاب دا اوبچی پا کیری گا نا دا دے کراچے سر جن خطے دے او دا دیارا بو سر دا سمندر نا دے سمندر دے سمن در سمن او در پدې کې پیسې هم دی او ملغلر هم دی پکې سمن چې ګرځې پکې نو پیسې به ګټې پوهېږې په خبره او در چې پکې دن نه ننوځې نو ملغلر دی پکې نو دې ته وایي سمن در او سمندر سمندر د هغې چینجي نوم دی چې کوم چینجی په اور کې کیږي په اور کې چې کوم کیږي پدې هندوستان کې بعضې علاقې دي په هغې کې موی داسې ونې دي چې هغه په اور باندې پاکیږي والله تعالی هم دی مولانا شبیر احمد عثمانی صاحب لیکلی دی بخپل تفسیر کے
وای که په خبره باندې چې بعضې علاقې داسې دي په هندوستان کې چې په هغې کې بعضې داسې ونې دي داسې بوټي دي چې د هغې خاصیت دا دی چې هغه پاکېږي هلته صفائی کوي نو صفائی به په اور باندې کوي نو دا څنګه چلی چې په اور بس بد داسې دي څه شی نه به وي داسې خبره باندې پوه شو ما ته یاد دي مونږ په وړوکوالي باندې مونږ ډېر واړه وو په هغه وخت کې د سکول ادکانو چېرته څه کپړه مونږ کروو نو چې کوم ځای نه به راغلی اوس په دې زه نه پوهېږم نو چې هغه داسې څه سیزونو دپاره به استعمالوله د څه شي د صفایی دپاره نو هغه بیا چې به خیرنه شو نو به مونږ اور ته ونیوله اور ته به مو ور واچوله نو بس پاکه به شو لکه څنګه چې ته وینځې دا خو ما ته یاد دي چې دا مونږ کروو داسې مونږ ماشومان نو دې وړو ته ګورئ نو داسې سیزونه وي بعضې نو دغه سمندر چې دی هغه به دی څه کې کېږي په اور کې چینجې دی د اور چینجې دی چې لاسي بابا یې ډېره زیاته تذکره کوي پر خپلو اشعارو کې خبره معنی ورسېدي نو دا خو نو او دا جعلناها فتنة للظالمين نه مونږ فتنه ګرځولې ظالمانو دپاره په دوو طریقو یو دا چې ابو جهل ووي چې دا څنګه خبره ده دا د منلو خبره ده او دې نه به استهزا جوړه کړه چې دا د منلو خبره ده چې ونه ده او بوټه ده او په څه کې کېږي جهنم په ویښ کې کېږي نو دا څنګه کېدای شي نو دا خیال چې دا چې د شنډیره او بکیاڼه ده او چېرته توت دی او څه پیدار دی نو دا خو پکې خود نه کېږي دا خو پکې سوځي او دویم دا چې په افریقي ملکونو کې زقوم یو داسې بوټی د یو داسې زقوم لس هلته هم شته په افریقي ملکونو کې خو هغې افریقي ملکونو والا بعضې خلک زقوم څه ته وایي چې کجوره راوالی هغې الټه معنا کړې ده او د پاسه په کوچو کې په کوچو کې داسې ککړه کوي په کجوري باندې کوچ راوالی که نه او دا خورې نوې دې ته زقوم وایي نو ابو جهل ګرځېده نو د یو افریقي غلام نه تپوس وکړو عربو کې خدا معنا نه وا یو افریقي غلام نه تپوس کو دشتا سو په علاقه کې زقومي وي او وېسه ته وي وې زقوم خو ډېر زبردست شی دی وېسه ته وي وې دې ته وي چې سړی کجور راوالی او کوچی خو دی په پلیټ کې او پاغه نه پسی راوالی او خوري نو ابو جهل مرګور ته راځي محمد صلی الله علیه وسلم مونږ ته وي تاسو لپاره اخرت کې زقوم ملاويږي وې کدا ملاويږي هم زه به نو دا فتنه تل للقوم الظالمين شو او زمونږ د زمانه یو مولوی صاحب راغلی دی وې زقوم سټرابري ته وي حاجی نو الله دې پوی کا نو دا خو زقوم خو په جهنم کې کیږي او په تهامه کې کیږي نو سټرابري خو په 400 کې کیږي پویږي به خبره باندې ها په مردار کې کیږي نو ته دې تم نه ګورې چې هلته دې کلی دې دنیا را په تهامه کې کیږي او د آخرت هغه په جهنم کې کیږي نو دې او هغه تریخي ها اسو کې نه خوري او دا خلک به پیسې ورکي په شو کې لو دینن سبا انها شجره تخرج في اصل الجحيم بشكدا يو وندا تخرج جدار وزي في اصل الجحيم باغ قعر او باغ بيخ د جهنم كي تاج العروس وي چ كل طعام يقتل زقوم ستوي ارا خوراك توي جاغ اخرين زهري لي وجندي داسي امام راغب اصفهاني وي چ تومه كريهة في النار طعمة كريهة ناكارة خوند دي و جهنم طلعها داغي اغا تيغي چي دي اغا ميوي چي دي كأنه رؤوس الشياطين تبوي چي دا سرون دا شيطانانو دي نو دا شيطان سر چالي دلي نو مطلب داره چي دا شيطان سر كي خو خو بني خو خيست خو بني كنا چالي دلي نده خو دوم رخو وطفة دي چي دا شيطان سري نو سبي خو څه بلا څه شیخ وبي کنه په دې عربۍ کې چې مونږ وایو چې فلان کې داسې ده لکه سمه خاپېرې نو ته خاپېرې لیدلی یاره دا فلان کې خو داسې ده لکه یا دا فلان کې خو داسې ده لکه سمه بلا نو ته بلا لیدلی نو ته څنګه بیا تشبیه ورکې د ښایسته شکل تشبیه ورکې ر چې سره د خاپېرې سره عربۍ کې ورته عبقري وایي او پښتو کې ورته خاپېرې وایي مطلب د دواړو لفظونه یو شان دي عبقري او خاپېرې ها مطلب چې ډېر مزیدار نو خاپیر چالی دي دي یا چې ته وایې چې بلا ده یاره فلان کې خو سمه فرشته ده فرشته نو بس ان هذا الا ملک کریم یوسف علیه الصلاة والسلام ته د مصر ښځو څه وی وی ان هذا الا ما هذا بشرا دا خو انسان خو نه دی ان هذا الا ملک کریم دا خو سمه فرشته ده او په فرشتو کې بیا ډېره اعلی فرشته ده نو هغې د مصر ښځو فرشتې لیدلې وې خو په ذهن کې دا چې فرشتې ډېرې ښایسته دي پاکې دي عفیفې دي پاک دامنې دي
په ذهن کې دا را چې بلا څه ته وایي لوی مصیبت دی بلا هر څه چې دی خو بس خدای دې تل لري ساتي وي خدای دې راته نه ښیي موږ چې واړو ډسې د بلا او د لیوانو تذکره به وشوه نو داسې به پکې وویلی شو چې خدای دې راته نه ښیي ځکه چې راته یې وښیي خو بیا خو کار خراب وي یا خاپیری خو چا لیدلی نه دي نو داسې طلعها کانه رؤوس الشیاطین د هغې هغه میوه به داسي د هغې زقوم هغه میوه به داسي لکه ته به وایې چې دا د شیطانانو سر دی د شیطان سر دی نو د شیطان سر مطلب څه دی کریه المنظر او چا وایي چې شیاطینو نه مراد څه شی دی حیات حائله قبیحة المنظر خطرناک گنجی مارانو ته به وایې دا د گنجی مار سر دی د گنجی مار چجه ده ته به وایې دا د گنجی مار چجه ده تفسیر بیضاوی وایي او بها یضرب المثل فی القبح دا د بدشکلۍ دپاره خلک به طور مثال پیش کوي فانهم لآکلون منها نو دا جهنمیان به خوراک کوي د دغې زقوم نافمالئون منها البطون نو خوراک به څه کوي نو خوراک خو ډېر ته ویلي سړی خوري نو مزه هم کوي که نه نو دی بی خوري نه خو فمالئون منها البطون نو دا کوي بره دې نه خېټې سړی دسې بې خونده خوراک وکړي نو بس هسې خېټه هم ډکه کړه وایي نو مطلب یې څه خوند دې نه و مزه پکې نه وه خو هسې خېټه هم ډکه کړه نو دا چې ډکې کړي نو بیا به پسې اوبس کړي که نه نو ثم ان لهم عليها لشوبا من حميم بیا به یقینا د جهنم یانو د پاره د پاسره دی زقومنا لشوبا یو مخلوط به یو مکسچر به یو خلیط به شوب شابه یشوبو مختلط ته یو شی د بل شی سره یو ځای کی قران بل ځای کی وای کنه هم په دې صورت سواد شافات پسې صورت سواد دی پاره کی قران وای هاذا فلیذوقو حمیم وغساق نو حمیم گرم وبوی وغساق نو نونه به نونا وینی زوی دا برای وزی شوی او دا بے پکی ولا چولی اعاذن اللہ من ذالک و تید اسکا پر روڑے پس دا اسکا اسکا ثم انهم ان لهم علينا بیا یقینا دلید پاربا لشوبا علیها پدی زقوم بخوراک بانی لشوبا یو خلیط بی یو خلیط بی یو مخلوط بی یو مکسچر بی من حمیم اند گرمو بونا گرمیو بو او اغوینی سوی بے جمکڑی وی دا اس کے آدن اللہ من ذالک او ثم ان مرجعهم لیل الجحیم بیا بردی واپسی یقینا جہنم تی نو پتہ وہ لگے دا چیاغ لمبی پا کمزے کی والے کی گی دا غینا با دا دی دا دا دی دا مس چی دے دا با دا دی نلک دی خواہن تکی دا دی دا مطعم او دا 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 خوراک دا زی بسی دا ڈائننگ حال بے دا غینا لک دی خواہی نو هغې له به راشي هغې له بیا دی به وایي مونږ وږي شوي نو لکه د ځناورو به یې راوشړي دلته نو هلته زقوم هم وخورې او هلته به د پاسه دا اوبه مسکې او بیا به پسې لخته راواړي شا به اوس واپس ځې الله دې ته ملا امان راکړي نو دا ولې دي دا دومره دا دومره سخت عذاب دي دپاره ولې دی نو دا ذکر دی چې انهم الفو اباهم ضالین دي منتي خپل مشران پلاران کله کله لیډر خلکو ته د پلار نه هم زیاتي هغه یو کارکون د خپل لیډر په باره کې وایي د واده هغه د واده په باره کې خبره او هغه وایي زه ول خپل خزم ورکوم او بل کله وایي خپل مور هم ول ورکوم نو دا لیډر ول د خپل مور نم زیاتی بیا د خپل پلار نم ول زیاتی نو دا خو چلی کنه بیا هغه بندگی کې په دې پویم نه جدا زه بندگی کوم انهم الفو اباهم ضالين دا کافران چې دا جهنم یان دي مونتي خپل پلاران او مشران ضالين گمراه چې هغه په گمراهه باندې وو نو دي ته هم لا را لا خدای په دماغ باندې تعالی لګیدلې وي فهم على اثارهم يهرعون نو دي دا هغه په قدمونو باندې يهرعون په منډه شي وو چا په منډه کړي وو نو دا هغه په قدم به قدم خودو او حق خبره ته غوږ نه خودو امام رازي رحمت الله عليه دلته لیکلي دي وایي چې په قران مجید کې د حق په مقابله کې د تقلید په مذمت کې بل آیت نه وای کنه نو دا آیت پوره وو د حق په مقابله کې کنه چې سړی حق پریدي او پلار راټینګي حق پریدي او مشر راټینګي حالم کہ حق ولراش ولقد ضل قبلهم اكثر الاولين او بشك گمراشی وی رستا د دې خلکو نه مخ اکثر د پخوانو خلکو الا عباد الله المخلصين نو دا د غیر سره تړلې ښا
دارشتنا الا ردي سرت له شوير ولقد ضل قبلهم اكثر الاولين وبشك گمراه شوي دي دي خلق نمخ کی بخوانی خلق ډیرو سوا د الله تعالی د بندگانو چې هغه مخلصین مخلصین دي غره کړی شوي دي الله تعالی غره کړی دي مخلصین یو مخلص دی یو مخلص دی کنا نو دا مخلص دی الله تعالی چون کړی ولقد ارسلنا فيهم منذرين نداجي کوم راشوی نو دیت بسوګ یربون کی نو راغلی نه راغلی ورته نه منو ولقد ارسلنا فيهم منذرين او بشک مون دیګلی په دی کی یربون کی فنظر کیف کان عاقبت المنذرين نو ور څنګه وانجام دا کسانو چی یربولی شویو نو منذر راغلو نو اغا منذر خبره ونه ملنه نو منذر خپل انجام دلاړو منذر خپل انجام دلاړو ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون اس دا منذر او دا منذر مثال بیان ہے یو منذر دے یو منذر دے نو منذر نوح علیہ السلام دے او منذرین دا قوم دے نو بیا دی مثال نہ بیان ہے چتا تا پتہ ولا کی دے یو سم انجام دے او دے بل کم انجام ولقد نادانا نوح نو بشک من نواس متواس کڑےو نوح علیہ الصلوۃ والسلام دعا غختوا نوح علیہ الصلوۃ والسلام چدا سمرا جوندو نه نیم سو کالا دعوتی جوند نشده تیر کو نبیل آخر اللہ تعالیٰ تے وی رب انی مغلوب فدعا ربه انی مغلوب فانتصر اللہ تعالیٰ زخو کم زور ہے شما نور لما فسوک خبر نمانی نفانتصر وزما بدل والا نبس ففتحنا ابواب السماء بماء منهمر وفجرنا الارض عيونا فالتقى الماء على امر قد قدر وحملناه على ذات الواح ودسر تجری بأعیننا جزاء لمن کانا کفر نفدعا ولقد نادانا نوح منگ دا آواز کرے و منگ دا دعا گوختے و نوح علیہ السلام مدد گوختے و فننعم المجیبو انو در خواہ جواب ورکو ان کیوں منگولا دعا امنلا منگولا دعا امنلا نقوم امولا غرکو و نجینا و آلہو من الكرب العظیم او منگ اخلاص کدے و ددب آلبش دا غلوی غمنا سمو دا مخی دو درے کالا مخینے خبر بھائی یو جماعت کے ماتا سے کسان را جمع شماعت ہے ویچ یار جی دا خبر سنگا دا چے نوح علیہ السلام سلام با قوم بانی طوفان را گئے نو بیا اللہ تعالی نوح علیہ السلام تووی چکلے کشتے نرا کشو اللہ تعالی نوح علیہ السلام تووی نقل کفر کفر نباشد آجی اللہ تعالی دی پک گناہ کی نرا ولی زکر چی دا خود پویا اولو دا پارا خبر کو و اللہ تعالیٰ نوح علیہ السلام تووی جدا سے چلو گا جدے خٹے نا مزیدار مزیدار شئی نا جوڑ کر امون چی والو نو غیان بم دے جوڑو پاک زمانے کے خونو سنو غیان بم دے زمیداری نظام نو غیان بم جوڑو ولو ایوے بم جوڑو ولو کنا دا پدے بم لو بے کولو نا دا خٹے نا بم دا سی زنا تا دا خٹے نا دا سی زنا جوڑ دو خیستا خیستا سی زنا خب زانو کڑاو کوٹے جوڑے کا بل سے جوڑ کا سی غیان میان جوڑ کا سی زنا میں زنا جوڑ زان پہ خستڑے کا نظان پہ ستڑے کو اسے جنہیں جوڑ کرو وے خا اللہ پاک بس سمر زب پہ پوئی دم دمرہ میں جوڑ کرو اس پہ سی چلو کرو وے وہ زیو خم مضبوط ڈانگیا ہو رہا پہ رہا وے پر اپنو رہ کر پہ او گش گمباتے کر مات کس کرے کر ٹھو نو بس رہا ہے کی خود پہ نو ٹولے مات رہا مات کرو وچے مات کرو نو بے نوح علیہ السلام تو بے چھو وائے کرنے سنگا چل لے خپش بے کرنش پہ نو بے چھو خود خپش ہوں میں جی خود خبر چما دونوں محنت ہے میرا تو جی پی او کو بھیج رہا تھا وہ ڈانگی را والا مات کس کرے گا مات میں کرو خاپا کے دم بنا نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ وی خدا پاک تو وی چ گور نہ ما دا دمر مخلوق جوڑ کڑے دا دمر باد جوڑ کڑے وتا را باد دا ٹول کم دے را پے تو طوفان درا من پیرا واسط ہاں نو زب نہ خاپا کے گم نو ما تو وی ما خلق تو وی کسانو زمانہ تا پوسو کو ما دا کس چے تا چا کڑے دا بالکل چرلٹ یہودی دے دا د شیطان نه بغیر بل څوک کېدای نشي وی څنګه ما خلق نعوذ بالله خدای د نوح علیه السلام نه یریده چې نیک باندې غوته خبرې کړې وې نو دومره په اوږده وته راته وکړه او خدای پاک په خپه کېده نو نوح علیه السلام به زور ورو چې دی په زور وجلی وو الله تعالی ورته وی چې ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا انهم مغرقون زما سره بردی مبارک سفارش هم نه کوي ځکه چې د خپل زوی سفارش وکړو کنه خو هغه مولا خو خدای ونه منو دا زوی په چا غرق کو دا زوی خود بچ کولو دا پارا آغا سکو اللہ پاک نا دعا کولا واللہ تعالی ورطوی چی خبر مکوا انہو عمل
غير صحيح. فلا تسألني ما ليس لك به علم، إني أعزك أن تكون من الجاهلين. سمرا سخت خبر ورتقي نو دا پچا او الله تعالی ستړی شوی دی په دې خلکو باندې. الله تعالی وایي چې دا خلق د اسمانونه او ځمکې پیدا کړي دي، ولم یعی بخلقهن. الله تعالی خو په دې نه ستړی کیږي. نو دا کوم قسمه خبره ده؟ دا او دا ویداخې په جومات کې سورت نوح ترجمه کوله، په هغې کې دا قصه وکړه. نو ما خدای خوره دې چاړه کی چې سورت نوح ترجمه کوله، که دا د قرآن مخالفت کو، قرآن یې مخې ته پروت دی او د قرآن د فکر مخالفت کوي. دا قسم خلق مشته په دنیا کې تاسو به خبره پوه شئ کنه. او چې دا قصه واوري یا د قرآن په تفسیر کې بیان دی، نو دا به چېرته یهودیانو جوړه کړې دا قصه. خجی دا مطلب شو ونجیناه واهله من الكرب العظیم، او خلاص که مونږ دی او د ده بال بچو من الكرب العظیم د لوی غم نه. نو دلته د مکې والا ته وایي چې دا پیغمبر به مونږ د دې غم نه خلاصو، او تا او غم د دې پیغمبر څوک دی؟ خو تاسو د ابو جهل او د ابو لهب او د امیه او د ابی غم یې کنه. نو څنګه چې نوح علیه الصلوۃ والسلام هم د داسې غمونو نه خلاص کړی، نو دا پیغمبر به مونږ د دغه غم نه خلاصو. نمبر یک خبره. دویمه خبره پکې دا ده من الکرب العظیم لوی غم. نو د یو پیغمبر دپاره د امت ګمراهي لوی غمی. د پیغمبر غم دا نه چې زما په کور کې ډوډۍ شته که نشته. د پیغمبر غم دای چې دا قوم ولې نه پوهېږي په خبره. نو د پیغمبر چې کوم وارثي نو د هغه به هم غم دای، د ټولو نه لوی غم به د هغه دانی چې ما ته د ټولو نه لوی څه شی میلاو شوې، د هغه لوی غم به دای چې د قوم د هدایت انتظام وکړي. نو دغه به بلبل غم کې لګیا دی، څنګه ځان ته د پیغمبر وارث وې؟ من الکرب العظیم د لوی غم نه اخلاص. وجعلنا ذریته هم الباقین، او مونږ وګرځو د اولاد هم دی پاتې کیدونکي، د دې اولاد پاتې شو. نو د دې دا مطلب دی چې صرف د دې اولاد پاتې شو، هغه یو اولاد کې خو هغه یو زوی خو کنعان و چې هغه څه شو؟ هغه غرق شو. شیخ سعدی څه وایي؟ وایي پسر نوح با بدا بنشست، خاندانې نبوتش گم شدو. د نوح علیه السلام زوی د بدو خلکو سره کیناستو، نو څه شو؟ نو د پیغمبر هغه خاندان یې ورک شو. خاندان یې لوی خاندان و، ځکه چې پلار یې پیغمبر و. خو چې د بدو خلکو سره کیناستو، نو د ښه سړي بچی چې وي خو د ناکاره خلکو سره کینی، نو بس بیا خو لاړ شو. نو په آخرت کې خو په دې نه پکارېږي، ته د ښه سړي زوی. خاندانې نبوتش گم شدو. خو دا نور بچی چې کمونو سام او حام او یافس، نو وایي د سام چې کوم دی، دا یهودیان او عیسایان او دا یورپیان او دا عرب او دا ایرانیان او زموږ د علاقه، دا وایي د چا اولاد دی؟ دا د سام اولاد دی. او دا افریقانیان چې کوم دي، نو وایي دا د حام اولاد دی. او دا ترکیان او چینیان او روسیان او دا تاتاریان او دا چې اخوا کوم ملکونه دي، نو داسې دي، وایي دا د یافس اولاد دی. نو دا د خلکو خبره ده. والله تعالی اعلم. قرآن دا موی چې جعلنا ذریته هم الباقین، د اولاد مونږه پاتې کو. خو بل ځای کې قرآن دا وایي چې ذریت من حملنا مع نوح، ذریت من حملنا مع نوح، ای د هغه چا اولاد چې مونږ د نوح علیه السلام سره په کشتۍ کې سواره کړي وو. نو د کشتۍ کې خو یوازې د نوح علیه السلام دا درې زامن نه سواره شوي، د دې نه خو علاوه پکې مؤمنان هم وو کنه. نو مطلب دا دی چې دا د نوح علیه السلام او د هغه مؤمنانو اولاد دی چې کوم اولاد د نوح علیه السلام سره په کشته کې کوم مؤمنان سواره وو. درېم دام کې دی شي چې د دین مراد دایي چې دا ویل غواړي چې د نوح علیه السلام تذکره او د هغه اولاد او د هغه نسل خو پاتې شي چې په هغه خلک سلامونه وایي. خو د نوح علیه السلام چې کوم دشمنان وو په هغه زمانه کې او نه منونکي وو، نه هغې خو نوغی ووتو، خو تبا برباد او خو نوم اغستونکو والا نشته، یو چا ته پته هم نشته چې هسه شو بل لاړه، هله تبا برباد شو. دا په دې وجه دا بحث خلک کوي چې آیا دا طوفان نوح چې کوم دی، دا په ټوله دنیا راغلی وو او که دا په صحیحه راغلی وو؟ نو دې باندې بیا دا بحث راځي چې آیا نوح علیه السلام د ټولې دنیا ته پیغمبر وو او که نه، خپلې دغه یو علاقې ته پیغمبر وو. صحیح خبره داسې ښکاري چې د نوح علیه الصلوۃ والسلام او د آدم علیه الصلوۃ والسلام په منځ کې ډیره زمانه نشته. چې ډیره زمانه نشته، نو نسل انساني په دنیا کې دومره نه خور شوی. او بل رتا ته ما یو اشاره وکړه چې وخلقنا لهم من مثله ما يركبون، چې دا کشته چې کومه ده، دا د نوح علیه الصلوۃ والسلام نه بعد
خلکو بیا ایز دکړه اول نه زل کیشته نوح علی السلام جوړ کړی و نری معنی دا ده چې د لری دور دراز علاقو سفر چې کېری دی د پاره یوازې په خوشکې کې سفر نه کیږي د دې د پاره کیشته سفر په کار دی او هغه زمانہ کې د دنیا دا نظام د سمندرونو نظام داسې نه لکه دا وشتري دا خدایغه طوفان نه بعد بیا په دې کې نوی نوی ځمکه را پیدا شوه او نوی نوی پکې سمندرونه شو وسو شو نو دا غنه بعد بیا د نوح علیه السلام نسل بیا خور شو نو هغه څه په کشتو کې سوار شو چې یو خلاړو څوک بل خلاړو نو دا معلومیږي چې د نوح علیه السلام په زمانہ کې آبادی دغه وجه کې متنو علیه السلام لګل شي او بس دین علاوه باقي دنیا نه و چې نه و نو پس پاغي طوفان راغی تاسو که ګوره د دنیا چې څومره قومونه دي نو د هر قوم په تیرو قصو کې د طوفان څخه تذکره شته زمون په مردان کې د بابوزو په غرونو کې تاسو لاړ شئ تر مشرانو سره کینه نو په غرونو کې د اوبو څخه نخې دي په هیڅ په خبره باندې دا لري و چې د علاقې د غرونو شدي په دې کې د اوبو نخې شته نو د اوبو نخې په کې دي نو هلته به یره چې ته خدای شه داسې ښکاري لکه چې په دې ځای کې چې ته اوبه وي نو هلته کې خو اوس نرم نشته دی هلته ټولې کاریزي کېږي نو دا اوبه یاره دا پخوا په زمانه کې یو طوفان راغلی و او د غرونو ډېر سرونو ته ختلی و نو مطلب یې دا دی چې دا د هرې علاقې د خلکو په تاریخ کې ولې دا دی ځکه چې دا په یو ځای کې و نو هغه چې کوم ځای ته ما خلک لاړل نو بیا به خپلو بچو ته دا پیشه کوله چې هلکه داسې چلو چې مصر پیغمبر راغلی و او بیا طوفان راغی او موږ په کشتۍ کې سواره شو او بیا هغه دا ټول خلق تبا شو او مونږ بچ شو نو ار بلار بیا بچو تا او بچو بیا بچو تا او خبره د شرط لا ده نه په عرب ځای کې په اړه په امریکا کې مدا کې شته په استرالیا کې مدا او په افریقا کې مدا او په چین کې مدا او په تاتارستان کې مدا په اړه ده کې دا کې روان ده دا ځکه چې په هغه زمانہ کې نسل انساني سره په دغه یو ځای کې محدود والله تعالی اعلم وترکنا علی فی الاخرین او پرې خو د مونږ په د نوح علیه السلام په باره کې پرستنو خلکو کې سو سلام على نوح في العالمين سلام دی په نوح علیہ السلام باندې په مخلوقاتو کې نګورت په نوح علیہ السلام باندې اوس چې نوح ذکر کیږي نو څوک نوح نه وای خو نوح علیہ السلام وای او هغه چې کوم د نوح علیہ السلام مخالفین و هغه نو پای څوک تندرم نه لګوي خجی انا کذالک نجزی المحسنین بیشک مونږ داسې بدله ورکو ښه عمل کوونکو ته انه من عبادنا المؤمنین بیشک دی زمونږ د مؤمنانو بندګانو نه و په داسې موقع چې څوک د چا صفت کوي نو وایي به چې دا قطب و دا غوث و دا ابدال و او دا داسې و دا ته خبر نه الله تعالی وایي خو مؤمن و کنه دا ایمان نه غټه خبره د صالح نه غټه خبره بله کومه وي انه من عبادنا المؤمنين ده زمون په بندگانو کې ایمان او بلدار د ایماندار په څه کوي چې تا ته وي خو ته هم ایماندار کې دې شي کنه ته هم ایماندار کې دې شي نو دا استاد لاس کار دی نو ته ایمه ایماندار شه بده نوح علی السلام په ډله کې شامل شوی ثم اغرقنا الاخرين بیا په دیم خبر شه چې هغه مستنی خلانو اور خلق مونږ غرق کړه نو څنګه چې نجیناه واهله من الكرب العظیم او جعلنا ذریته هم الباقین چې دا غنه سلام باقی پاتې کړو نور خلک هم بار کړو نه دا ثم د تراخی فی البیان د پاره ده دا د زمانه او دا د دغه د دې د پاره نه ده د دې رښتنه خبره د زمانه دا غنه مخ کده ثم وې د شو خبرو د پاره راځي ثم د تراخی فی الزمان د پاره راځي د تراخی فی الرتبه د پاره راځي د استبعاد د پاره راځي او بل هادي تراخيف الرتبه تراخيف الزمان او بل څه شي استبعاد چې دا خبره د دین ډیر لري دا نو ثم دلته تراخيف بیان د پاره بیان د دې بیان رسته ته وکړو چې اغرقنا الاخرين په دې باندې پوښه چې مونږه غرستنی خلق غرق کړو هغه چې کوم پاتې شوی وو وان من شيعته ل ابراهيم او بشك د ابراهيم عليه الصلاه والسلام وان من شيعته او يقينا د ابراهيم عليه الصلاه والسلام په د نوح عليه الصلاه والسلام په ملګرو کې داغه پړډل کې ل ابراهيم ابراهيم عليه السلام هم دې شيعه ته وي شيعه شيعه دلی ته وي شيعه شيعهګانو ته نه وي ایو سړی شیاو کنا نو هغه درس کو نا هم شاگردان به همداسې ونه خبرې ته ما د امام بو یوسف د شاگرد د قصه وکړه ها اوبه داسې نو هغه ورته ویو شیا
وی و ان وی ګور دا سنیانی نه منی و ان من شیعته ال ابراهیم ابراهیم علیه السلام شیعه ده داغه هم نشه بیکار و چې کته واچ واقعی نه په قران دلته شیعته ال ابراهیم چې ابراهیم علیه السلام شیعه ته شیعه ته نه منی نو هغه سره یو کسره هغه سنی عالم ته وی چې دا په سلان جواب لري دوال ته هغه مولای شه دا څه خبره داغه ښه نو اغور لا آیات راول و یزیدهم من فضله و یزیدهم من فضله نو هغه ورشه دا ولا یوسا چې دې معنا دا و چې یزید د خدای په ځل نو تاسو یې شیغان به یزید ته څنګه وای ځاګه هغه به ودا شروع کړي چې به دا خبره واپس واله مخ خدای دې خلکو ته ونه وې زماره مرګرو ته دا ونه وې چې په قران کې دا سیم دې یزیدهم دا خو بیا د معنا پاسي به زه به دې خپل خبره نه واپس شمه شی ابراهیم علیه السلام شی نو شیعہ ڈلا وَإِنَّ مِنْ شِيَعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمُ وَبِشَكَا دَدَ نُوحَ علیہ السلام پر ڈلا کی ابراہیم علیہ السلام امو دا یو ڈلا دا پیغمبرانو کنا اِنَّ هَذِهِ اُمَّتُكُمْ اُمَّتًا وَاحِدًا طول پیغمبران یو ڈلا دا کنا دا پیغمبران چکم دینو دا بنو العلات دی دا دا یو پلار بچی دی ابوهم واحد او امہات مختلف دی دین یو دے و شرائع مختلف دی خجی و ان من شیعته الى ابراهيم و بشکر نوح علیہ السلام پڑھا لکی ابراهيم علیہ السلام امو اذ جاء ربه بقلب سلیم چکل دے متوجہ شیخ پل رب تا سرد آغاز رو سننا آغاز رو چکم رو جاء مانا دانا در جی اول نو متوجہ چرت تلے و بیار آغے نا راجعات متوجہ شیخ پل رب تا مطلب دار ہے چی کلم اللہ تعالی دتا سے خبر کردے لنو دتا سلو سلیمو دا الله تعالی سره چې د کلم واسطه دا کلم تعلق دی دا الله د خبرې سره دا د کلم واسطه ده دا خدای د احکام سره دا الله تعالی د معرفت سره نو د زړه په هغه وخت کې څه دی یعنی هر وخت نو دا رابطه خو هر وخت وه نو دې معنی ده چې هر وخت د زړه پاک او روغ د ده په زړه کې څه کوټ نه و څه حسد څه بغض څه نفرت څه وهم څه شایبه د شرک دا څیزونه پکې نه و سلیم اذ قال لابيه وقومه چکل د ویل خپل پلار او خپل قوم ته ماذا تعبدون دا څه شی عبادتونه کوي تاسو افکن الهتن آیا دروغ خدایان دون الله سوا د الله تعالی نه تريدون تاسو غواړي الهتن دون الله تريدون افکن آیا تاسو خدایان د الله نه بغیر غواړي افکن د دروغ د پاره دروغ د پاره دا کارونه کوي یا د دروغ د وجنه دا کارونه کوي مفول له فما ظنكم برب العالمين نسدګو ما استاس پر رب العالمين دا رب العالمين مبارک هم څه خیال لې دا دروغ چې تاسو جوړوي دا چې تاسو بوتان د نور د سپو مې د ستورو په نوم باندې دا بوتان جوړ کړی دي دی به د نور او د سپو مې عبادت کوو کنه شماش او ننار دا د دوی غټ غټ بوتانو په دې ځان پوی کا چې دا ننار چې کومه نه دا دې غټ غټ بوتان چې وو نو د دې چې دا کوم بادشاه په وخت کې اور نمو دا چې موږ ورته نمرود وایو دا اصل کې د دې لفظ اور نمو اور دا غ خار نوم دی چې کوم کې ابراهیم علی السلام پیدا و اور ور خبره باندې پونه شي ور نو ور نمو نو دا کلدانی جبه و د ابراهیم علی السلام دا بابل دا چکم علاقه دا دا بغداد نا دا شام طرف تا تقریبا 230 کلومیٹر علاقه دا نن سبا دا پا دا که شامل دا پا ترکی که شامل دا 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 عراق دا علاقه چکم دا پا ترکی که شامل دا او خلقل تا باقی دا زید ابراهیم علیہ السلام دا اغا ور چه ولا بطه جولا کرده و دا اغا نخی چه دین اغا ال تا پا ترکی کشتا موجودی دی خلقل تا چکر لزی باقی دا نو دا دا شامل دا عراق علاقه دا خدا پاقی که شامل دا نو د دې حکمران چې کومو هغه اور نمو دا نمو چې به وته وینو دا نم او نن دا اصل کې د سپو مې سره د دې د تعلق په وجه به ورته اور نمو وي د نمرود چې ځان ته نمرود وي نو دې معنا دا لري چې دا اور خار چې زه د دې بادشاه يم نو د دې بادشاه زکه ما چې زما د سپو مې سره ډېر لوی تعلق دی تاسو نظر دې بالا ترې ما نو دا تاسو چې کوم بوتان جوړ کړی د سپومې په نوم هغه ته سجده کوي نو دې معنا دا ده چې ما ته به سجده کوي زم دا چې دا سپومې
سره زمام یو خاص تعلق ده زکه زستا سره حکمران ما لما په مخ کې بچون چرانه نه کوي نو دا میره ته زکه وی چې ال تکې د دې مذهب او د سیاست په منځ کې یو زبردست یو هم آهنګي و بلکې دا سیاست او دا حکومت د مذهب په نوم باندې کېدو دا ډېر کم شوی دی چې سیاست د مذهب نه جدا شوی دی دا ډېر کم شوی دی یا لکه دا قریش چې پرې مکه معظمه کې پرې ټول عربو کې عزت نه دا د مذهب په وجه نه و چې دا ابراهیم علیه السلام اولاد دی او د خدای پاک د کور ګاونډیان دي خدای په دې وجه وکړه نو دا سیاست چې دی دا چې د ټول نه ډېر پایداری کنه نو دا ال پایداری چې دا د مذهب په نوم باندې استم ستاره دی ټول پنجاب او ستاره سند چې څومره حکومت دا وړې رګانډي دا ټول دا ممبران نه دي دا چې ممبران ټول څومره دي دا څه دي دا ټول پیرانو دا مخدومان او دا قریشیان او دا هاشمیان او دا ټول څه دي دا ټول مذهبي کورنۍ دي کنه دا د پیرانو بچی دي کنه ادی په مقابله کې څوک الیکشن د نشي وده دا دواړه کارونه کوي هلته بیا لاړ شي نو هلته بیا پیسې مې حسابوي تاسو کا ویډیوګانې ګورئ کنه انوټونه موټونه بیا شماري او غاړې ته ورته امیلونه مچولي او غاړې ته خلک راځي او ورله دا لاسو خپېم ښکلی او ممبر هم د دوی ده او وزارتونه هم د دوی دي او حکومتونه هم د دوی دي او پارټایم ټول د دوی دي نو دا حقیقت کې تاسو ګورئ داسې دا نوابان ګورئ د علاقو ده دا نوابان ګورئ سوات نواب ګورئ نو سیدو بابا وو سیدو بابا وو دا هغه بچی چې کوم دی نو بادشاه صاحب وو بل بچی چې کوم دی نو څه شی وو او والي صاحب وو د دیر هغه ګوره نو اخون الیاس بابا وو او دا نوابان چې کوم دی دا دغه نوسی دي دا ټول عمر همیشه د پاره خلکو چې اقتدار او قوت او کرسی دا اغستې ده نو دا د مذهب په نوم باندې اغستې ده خبره مانه تاسو پوهیږئ که نه پوهیږئ نو اورنمو د نمرود حکومت او حکمرانی چې کومه دام د دا مذهب او د دې بوتانو سره متعلق و گویا کې په بوت باندې گزار کول داسې و لکه د نمرود په سر گزار کول دا تر دې لپاره وایم چې ته وایې چې ابراهیم علیه السلام دا د نعوذ بالله دا دومره غټه کارنامه خو نه و خو ورغه ول د مې منجور و د بوتان موتان به و د ډیوی مې و د لګېدلې و تیل به پوری مګلی و ها او خړ پر ښا په ښا باندې تاسو چرس به اسکل او بدولې سو غره به ور کړو خبره ختم شو نه نه جی داسې چل نه و دا داسې چلو چې دا دا چې کوم د دې دا تیرته کنه تیرته یا د دې دا چې کوم د بوتانو دا مربوط خانه وا دا بوت کده وا دا بوت کده سرکاري بوت کده وا دا داسې نه و دا به سرکار د انتظام لاندې وا او دغه ته په بدسترګ باندې قتل داسې و لکه د نمرود په سر گزار کول نو دا بوت ماتول داسې و بالکل لکه د نمرود سر له تبر راچول نو ابراهیم علیه السلام دا کار کړی دی خبره باندې تاسو مور رسیدئ کنه دا داسې کار نه دی داسې ځکه خو ورته ځکه ټول قوم ورته دا یوازې سب په دې نه کېده کنی منجوران یو څو منجوران به داغې سو اس کېده چې ابراهیم علیه السلام پلار دومره لوی سړی و ابراهیم علیه السلام پلار ته بایبل لیکلې دی چیف آفیسر آف دی سټیټ د ریاست د ټولو نه لوی سربراه بادشاه پسې دویم نمبر سړی و د ابراهیم علیه السلام پلار نو دا د منجور په وس کې وه چې د بادشاه پسې دویم نمبر سړی دی او دغه زوی له دې بټۍ جوړه کړي او هغه دې بیا څه ته واچوي اور ته دې واچوي دا داسې چل نه و په دې خبره ځان پوهې کړه تا ترجمه صحیح نه دی زده کړې نو ځکه د ده په دماغو کې نور څه دي دا په حقیقت کې ابراهیم علیه السلام ټول ریاست چیلنج کړی و ریاست یې چیلنج کړی و ګپ نه و داسې تاسو ورسېدې په خبره که نه ورسېدې اذ جاء ربه بقلب سليم أئفكا آلهة دون الله تريدون آیا سوا د الله تعالی نه خدایان جوړوي او دروغ د پاره جوړوي نو فما ظنكم برب العالمين نو تاسو څه خیال لې پر رب العالمين مبارک دې الله تعالی مبارک هم څه خیال لې اول خدای پاک خدای نه منې تاسو نو فنظر نظرة في النجوم نو بیا چې چلو شو په ایمان کې خبر بیا قرآن زی په زی خبره پریدی بل زی کی بل زی خبر بیا داسې چلو شو چې دی د دې د میلې یو ورځ وه نو د میلې ورځ وه نو دی هغه میلې له روانو او قدرتي خبره دا وه چې هغه میله د شپې وه اکثر چې کومې میلو کې سورانی مرانی خلک کول غواړي نو هغه میله د شپې کوي چې کومه جلسه کې هم خلک ورانی مرانی کولو ته نیت وي نو هغه بیا د شپې کول غواړي ځکه چې جلسه موشي او پکې نور څه مطلبونه موشي وي نو دا چې دا جلسه او دا ورانی او دا میله هم د شپې میله وه د شپې میلم نو ابراهیم علیه السلام هم وو نور خلق هم وو بس کلی وو ناس نو دی پکې وی چې لکه نن خو د میلې شپه ده نو ته جلسې لنه دی میلې لنه دی
ڈی چوک تا نزی ڈی چوک تا ڈی چوک کی خوار سوک دل سی نفنظر نظرتا فی النجوم ابراہیم علیہ السلام تیم پاکی شتو کو جتا خوما لکی نزا چیزو کہنا ہو دل سی فنظر نظرتا فی النجوم گوری دایو خبر پاکی بلم واورا دوی بدا سی چلو گو جو دا دی دا میلے مطلب سو ادی میلے مطلب دا ہو چی اول بے دا خوراکونا مراکونا راوڑل نو دا بیدل تا کدے دل کی خودل دی بوتانو تا بے کی خودل دی بوتانو چی دا بدل تا پراتی پا دی که بدی برکت ہوا چی او مونگ بلا شو خپل ایش شرط بوکو لکنن سبا دا خلکو پا دماغو کی دا دا کنا چی پسوانے کی چی کم دے ٹولی مزی مزی ہوگو چی بیا بودا شی بیا بحج دلار شی نو دی باول دا وی چل تک بم په میلا کې ساو تی بو تی وکو ټول شپه باو تی بو تی ال تو نو چې بیا او ته بعد تی ال تو وکو بیا براش بیا بدی ته شدی مو لګو او دا برکتی خوراکونه بو کو نه ګناونه مناونه بس شي په خبره پوی دی تاسو اصل مسله دا وا نو دلته دا خوراکونه مراکونه کې خو دو چې دی کې به برکتونه واچي دا بوتانو او مونږ به ال ته لار شو خپل شرط بو کو نو میله ټیله دا دا خو د پخوانه د د بیدینه چې کوم د پیغمبرانو چې څومره مخالفین دي د هغوی چې څومره بیدینه دي نو هغې هغه بیدینه خلکو ته هم په دې تا مخکې صورت لقمان کې ویلي دي کنه ومن الناس من یشتری لهو الحدیث لیضل عن سبیل الله د پیغمبر مخالفت چې کوي نو هغوی خلکو ته هم داسې میلې ټیلې مخې ته کوي هم داسې مزې او داسې میلې او داسې ازادې او داسې ځونه ورته مخې ته کوي نو دا د هغې خلکو هم دا کار و د ابراهیم علیه السلام په زمانه کې هم دا کار و د رسول الله سلم په زمانه کې هم دا کار و نن هم د دنیا حکمرانان خلک په دې میلو ټیلو او په دې ډرامو او په دې سیزونو میزونو او په دې چاله څه جوړ کړي و چې بد اقوام ته وایي تاسو بد په دغه ټي وي ته ناست یې ټوله ورځ شپه هم په دغه کې چې دی خو موږ د وزګار نه شی چرته په دغه ایش شته د یورپ ته تاسو وګورئ که نه په دومره لوبو یخته کړي په هر ښار کې د لوبو داسې نظامونه جوړ کړي داسې داسې ټاورې جوړې کړي دي داسې داسې پارکونه جوړې کړي چې هغه پارک ته ورشي نو تا نه به دنیا هم هېره شي او آخرت به هم دنه هېري هر څه به دنه هېري نو دا ولې کوي دا دې دپاره کوي چې د دې قوم موږ ته چېرته فکر نه شي چې بیا به زما نه چېرته کرسۍ وانه لېږي چې بس په دې لانجو مانجو کې اخته وي بس خورې اسکی او بابر به عیش کوش کې عالم دوباره نه ایسته مزې کوی به د آخرت آخرت پرېدوی دا دا تکنیک دی دا د هغې حکمرانانو هم دا تکنیک و دا یوازې د منجور سوچ نه و چې دا د د بوت منجور و هغه دا دومره سوچ دا سوچ د منجور نه و دا د نمرود د حکمرانانو د هغه حکمران طبقې سوچ و دا چې دا میلې ټیلې ولته وکړې بیا دام وکړې نو هغه مذهب او هغه هر څه وله داسې به وکړې بیا به دلته راشي بیا به ګناهونه وینځلی شي بیا به د بوتان خوشحاله شي بیا به هغه خوراک وکړې ډرقي به وکړې بیا ځای کورونو ته پاکې پاکې خوراکونه به وکړې ځکه چې برکت به پکې اچولی شوی نو فنظر نو ابراهیم علیه السلام ته ویې زه چې تم ځې نو ابراهیم علیه السلام ته ویې زه په دې میلو والا نه یم نه دې میلو والا دې وایي یاره چې وایي نبی علیه السلام چې مې اوکاز میلې ته تللی و نو نه اوکاز میلې ته خو نبی علیه السلام د ورځې تللی و د شپې ورته نه و تللی او چې ورځې ورته تللی و نو دعوت دپاره تللی و او میلې جوړه کړې نه وه میله د اوکاز او د ظلمجاز میلې پیغمبر نه وی جوړې کړې دا خو د پخوانه به خلکو جوړولې بیا بیا چې اسلام راغی میلې ختمې شوې د ابوبکر صدیق په زمانه کې د اوکاز او د ظلمجاز میلې بیا وي د عمر فاروق په زمانه کې دا بیا وي بدلاړې رالی خبره ختمه شوه نو دا صحابه کرامو دا میلې نه وی جوړې کړې بیا خجی دا مطلب شو از امونگ دا بعد شازادگان پاکی میلی جوڑا کی یلتا پا اسلام آباد کی میلی جوڑا کی سنم مواقع دا که میلی بیا خب پکی که کنا ویدا پارچا پسی وی یلتا میلی جوڑا کرده خزی او سڑی پاکی گڑ بڑ گرزی میلی او صاحب و تا تقریرم کئی فنظر نظرتن فی النجوم نو د اوکته یو ځل کتل په دې ستورو کې شپه وه نو ستورو ته داسې بره وکتل نو ستورو ته سړی ګوري کله کله سړی سوچ کوي نو داسې بره وګوري داسې نو دا خلکو دا توریه غونته کې وه خلکو ته دا ښکاره کوله چې کینه زم لکه بره ګورم تاسو دې ستورو ته ګورئ نو زم بره ګورم نو بره کتل څه ګناه خو نه ده نو ویې کتل فنظر نظرتا فی النجوم یو نظر یې وکړو یو ویې کتل او ابن کثیر وای نه وای دا نظره نظره فی النجوم ستوره ده نه دی کتلې بیا خو کنایه در تفکر نه وای عرب چې وای چې تفکر نه وای مطلب دا چې سوچ وکوي نظره نظره فی النجوم
ودا عربی مقوله ده معنی سوچ کول دا سی معنی نه چې برشتیا معنی ست قتل دي ستوري ته قتل فنظر نظره فی النجوم نو قتل پستور کې یا سوچ وکو ستوري نجوم علم نجوم ست و یار دا علم نجوم پکې څه شی دی علم نجوم ستور نه دا معلومه ول دی او دا معلومه ول د علم نجوم په اړه کې خبره بهترین خبره دا ده چې سړی دا وایي چې مفیده غیر معلوم و معلومه غیر مفید مفیده غیر معلوم چې دا مطلب څه خبره ده دایغه په کې دا څه پوره پته نه لګېدلې او معلومه غیر مفید او چې دا څه په کې پته لګېدلې نو دا هیڅ پیدا نشته خبره باندې پوه شي بد علم نجوم دی او دا کهانت او دا د غیب ویناګانی دا د انبیایو د تعلیمات مخالف دی خبره باندې پونشوي چې څوک پستورو کې دا څه معلومی چې د دې په وجه بارانونه کیږي او زما د قسمت ستوره دا څه دی او زما د قسمت او ستا سیارنن په کوم ځای کې دا او سیاره په گردش کې دا او دا انګه بنګ اکو بکو دا چې وای دا د ګناه خبره کې دا مکه ولا خبره د فلان کې سیاره په گردش کې دا او په دې اخباراتو کې دا راځي دا شرک دا کفر دا خبره دا بيدینه خبره چې ستاسو دا موجوده هفته به څنګه تیریږي او استاد هم څه دی او دا کفر پرې کې ویل کېږي دا اسو کې پروا نه ساتي پر اخباراتو کې به مخ راځي هاجي نو دا ایس خبره نه ده دا بے ځای خبره دا شته وټک د پاره خلکو دا شی جوړ کړی دی خجی فنظر نظرة فی النجوم نسوچی وکو فقال بی انی سقیم زما طبیعت خنده سقم بیماری تا نوی مرض خو بیماری شوا خبر بانی پولش بی خو سقم چکم ده سقیم اور درست برازی کنا پده بانی پولشی چی فنبضناه بالعرائی وهو سقیم دا یونس علیہ السلام په یو میدان باندې دغه میت کو او هو سقیم او ده بیمارو مالا سه بیمارو یعنی ده کمزور او کمزورتیا طبیعت خنو په دې باندې پونه شوې حالات داسې ډېر برابر نه وو نو ضروري نه دي داسې بیماری خو یاره بس سه طبیعت خنه ده فإني سقیم ز بیمار فقال إني سقیم زما طبیعت خنه ده نو طبیعت خو پدیم د سړی خنۍ چې سړی دا ګوري دا خلک انګ او کو بکو کوي او ته بوته وي بډې خو سړی طبیعت خنۍ کنه نو دا تاسو څه کوي خو پدیم طبیعت خنۍ ده کنه فإني سقیم یز بیمار ما هغه خبره مان ډېرې خبرې نه کوو چې کم په بخاری کې حدیث راغلی ده د کذبات ابراهیم چې ابراهیم علیه السلام درې کذبات ویل دي دوی د خدای په حق کې ویل دي او یو په خپل حق کې ویل دي ما کذب ابراهیم الا ثلاث کذبات ابراهیم علیہ السلام صرف درې دروغ ویلی دي نو دا دروغ څنګه دي هغه درې دروغ څه دي یو دا چې به انی سقیم یز بیمار مو بیمار نو یا لکه دا چا وی چې بیمار نو او بیمار خو نه ده سقیم طبیعت می خنه ده نو طبیعت خنه وکنه ده ما اوسم طبیعت داده خنه ده خو دې باوجود مدار درس کوم نو طبیعت خو می خنه ده نو دا مطلب دی چې دا چا ویلی بل د قران او د حدیث نه کوم بیان ثابته ده چې طبیعت خو او د ویل د ما طبیعت خنه ده یا دا چې مصر ته روانو په هغه وخت کې تقریبا 85-86 سال عمر او ور سره بیبی و 60-65 سال دا غي عمر حضرت ساره رضی الله تعالی عنها او دا وی چې دا بادشاہ چې کوم ده دا د سړی چې سره چې خزینو اغای ته اخلی او چې خوري نو داتې نالی نو ابراهیم علی السلام ورته وی چې تبم دا وی چې دا ما رور دی او سبم مې دا ما خور ده خبره باندې پوښوې نو دام دا سې عجیبه اون ده خبره ده او دریمه خبره ده دا چې انی سقیم شو او یو دا شو او بل شو بل فعله كبيرهم نو توريه ده نو دې تکذيب ویلي شوی دي مولانا مودودی دلته دا وی چې دا کذبات ندی دا ابراهیم علیه السلام دروغ ندی ویلی او دا کې دې شي چې د دې راوی وی خدای دغه خبره امام راجم کړی دا چې په زید دې چې موږ ابراهیم علیه السلام ته دروغ جو د دروغ نسبت کو چې الله تعالی ورته صادق ویلې ده صدیق النبی ای ورته ویلې ده نو موږ خنه ده چې موږ یو راوی ته دا وایو چې دنه خدای شوی ده او دا به ویلی چې یاره نبی علیه السلام به دا ویلی چې دا بن اسرائیل دا شی وای چې ابراهیم علیه السلام درې دروغ ویل خدای نه خبره خطا شو دغه خبره امام راجم کړی ده
خود دا وایا د پدی باندې بیا په مولانا مودودی دا اعتراض کوي چې نه تا خو حدیث نه انکار وکړو. نو د مولانا مودودی خپل څه سوچو دغه د پلار څه خبره وه، د جیداد څه خبره وه، دغه څه خپل څه سوچو دغه لپاره دا خبره کړې وه، کنه منکرین حدیث اعتراض کړی وو او په هغې باندې مولانا دغه جواب کړی وو چې ابراهیم علیه السلام د دې دروغو د الزام نه بچ شي. ته خو دې ته وګوره چې په دې خبره کې د مولانا ذاتي څه مطلب وو، څه ذاتي څه خبره وه دغه د هغې لپاره دا کار کوو. تا ته دا اعتراض مخه لنه دی راغلی چې منکرین حدیث وایي چې داسې حدیث مونږ څنګه ومنو چې په هغې کې دا راغلي دي چې پیغمبر دروغ ویلي دي او خدای ورته وایي چې رښتینی دی. نو هغه منکرین حدیث وایي چې د دې حدیث نه دا معلومیږي چې نعوذ بالله دا حدیث دا ټوله ذخیره چې کومه ده که نه، نو دا ټوله د دریابورد کولو ده، ځکه چې په دې کې داسې قسمه خبرې دي. نو مولانا ورته وایي چې نه، دا ذخیره د دریابورد کولو نه ده، د دې نه داسې خبرې چاڼ کول غواړي لکه دا خبره ده. نو د دې تعویل کېږي، هغه تعویل یې دا دی چې دا به د راوي نه خطایي شوي. نو راوي خو سخ پیغمبر خو نه دی، هغه نه خطایي نه کېږي. تا خو هم دا ووایي که نه، دا چې څومره مفسرین نور راوالي نو هغې هم دا وایي چې نه، د کذباتو نه مراد توریه ده. څه ده؟ توریه نه مراد د کذب توریه سره د کذب ترجمه کول، هلکه د کذب ترجمه په توریه باندې څنګه کېږي؟ دا دا هم دا تعویل وکړو که نه. خو یو تعویل هغه دی چې مولانا مودودی وکړو، بل تعویل هغه دی چې تا وکړو. نو مولانا د بچ کولو دپاره تعویل وکړو، تا به چې او دا توریه شوه، فرض کړه زه دوی ته توریه ویم انی سقیم، نو ته به وایې چې توریه خو هله کېږي چې د هغې هغه واضحه او ظاهري معنی څه نه وي، هغه مراده نه وي. نو داسې څه ثبوت ستا سره شته چې د انی سقیم دا ظاهري معنی مراد نه ده؟ تا سره څه ثبوت دی؟ تا سره به ثبوت دا وایې چې ابراهیم علیه السلام کې هیڅ سقم نه وی. نو ته په کوم ثبوت دا خبره ثابت چې ابراهیم علیه السلام کې هیڅ سقم نه و؟ او سقم خو بیماری ته نه وایي یوازې. نو انی سقیم خبره ده، هغه ته نه منې نو مه منه چې مولانا کومه توجیه کړې. تا ته توجیه دغه خوند نه درکوي نو نه دي درکوي، خو دا خو مه وایه کنه چې مولانا ولګېده او هغه د حدیث وګوره ورته یو صحیح حدیث دی او مولانا وایي چې دا خو به راوي خطا شوی او دا. نو دا خبره خو منکرین حدیث کوي. ته خو ته په جومات کې ناست یې، ته خو بار ته وځې نه، ته لږ لاړ شه د منکرین حدیث سره ته کښېنه او د هغې اعتراضات واوره، د جومات نه لږ بار ته وځه، پوهېږې په خبره باندې؟ یا دنیا لږ وګوره چې دا دنیا خلک کمې خبرې کوي. نو تا ته خو هغه کسان ناست دي چې هغه چې ته ورته سم وی نو هغه پتا ایمان بالغیب لري. نو ته لږ یونیورسٹی ته لاړ شه، لږ بار دنیا ته لاړ شه، لږ یورپ ته لاړ شه چې دا دنیا څه خبرې کوي. نو بیا به د هغې نه بعد تا ته پته ولګي. خبره باندې مولانا شمس الحق افغانی ما ته یاد دي، زه په هغه وخت کې دو کشر خو نه وم مدرسه کې، غالباً فارغ شوی وم د مدرسې نه. نو آلون خوړ کې یو بابا و، نو هلته هغه سره ناست وم. زما همیشه د پاره د پخوانه دا طریقه ده چې دا سپینګیري ګورم هغې سره کښېنم. نو هغه تاسو خو سپینګیري یې، خو تاسو خو هلکان دي مړه، خو تاسو بوډاګان خو نه. نو هغې سره زه کښېنم، هغې نه اورم خبره باندې پوه شوې، ځکه بیا مشرانو سره ډېرې پخې مزیداری خبرې. نو هغه بابا نه مې خبرې اورېدې. نو ما ورته چې بابا څنګه چل دی، تا څنګه زموږ سره داسې دا دوستي او تعلق جوړ شو؟ هغه وایي بچیه دلته کې دغه راغلی و مولانا شمس الحق افغاني صاحب او مولانا عبدالحق صاحب دا کوڑی رحمهم الله. نو دې دواړه ناسو، نو دې مولانا عبدالحق صاحب دې مولانا شمس الحق افغانی استاد. مولانا شمس الحق افغانی ډېر لوی عالم و کنه، تورن افغانی صاحب مشهور عالم و، ډېر لوی عالم و، معمولی عالم نو. نو هغه ته وی چې یاره مولانا، دا مولانا مودودی ډېر زیات مخکې شو، داسې لار نه نیسو. نو افغانی صاحب ورته وی چې نو تا ته څه تکلیف دی، تا ته څه تکلیف دی؟ نو ورته وی چې داسې چلې چې دا خو څه خبرې خو یې غلطي کړې دي که نه. نو مولانا افغاني صاحب ورته وی چې ستا مشرانو چې کړي دي تا ته پته ده؟ نو چې هغوی هغه منونو باندې ته خاورې اړې، نو د مولانا په هغه چټاکۍ غلطو خاورې نه شي اړولی، هغې ته ګزاره نه شي کولی. وی بیا ورته وی چې مولانا صاحب، ته د بلوچستان او د قندهار طالبانو ته ناسې په مدرسه کې، نو هغه د بلوچستان او د کندهار طالب علمان چې ته ورته سوی په تا باندې ایمان بالغیب لري، هغه ستا نه علاوه دی خو دنیا نه ویني، مغرب او مشرق نه پیژني، تا پیژني، ته لږ یونیورسٹی ته لاړ شه، لږ بهر دنیا ته وګوره، جدید تعلیم یافته له ورشه. چې تا د مولانا مودودی کتاب نه یې کتلی نو ته هلته خبرې نه شې کولی. وی زه یونیورسٹو ته ځم، نو زه د مولانا کتابونه وګورم، نو زه هلته خبرې کوم. نو ته په دې محدوده دایره کې ناشې، ځکه دا کار نو زم دا ویم چې علماو ته ویم چې ته په محدوده دایره کې ناشې، ته لږ د خلکو سره پاتې شه چې ایسه وایي.
نبی ابا تا پتہ لگی او دا خمانه دی ویل د مولانا مودودی ار خبر دا کانی کر خدا او دا نعوذ بالله جوړ د پیغمبر خبر دا کدیونه مللنو نو عالم نه اختلاف کوو کنه اختلاف کوو کنه ظلم کوو اختلاف کوو فتوی ملګو شریتو په دایره کې دنه خبرې کوو شریتو په دایره کې دنه کښوک د مولانا مودودی سره اختلاف کوي او په چا بدل لګی نو بیا دې کړو کی بیا دې غریوان پرانه شي چې د امام ابو حنیفه سره اختلاف کولای شي د امام مالک سره کولای شي د امام شافعی سره کولای شي د امام ابن تیمیه سره کولای شي د شاه ولی الله سره کولای شي نو د مولانا مودودی سره اختلاف نه کیږي نو دا خبره خو چا ویلې مولانا مودودی توجیه کړې ده او دا به خامخا منې نو دا چا ویلې دي هو منې هو منه که نه منې مه منه که نه اختلاف وکړه خو علمي اختلاف وکړه وایي د ده دلیل دار او زما دلیل دار او دا منه د امام شافعی سره چې ته اختلاف کوې نو کنزل کوې صاحبین چې د امام ابو حنیفه سره اختلاف کوي نو کنزل ورته کوي نو ته د کنزلو نه بغیر بل څه پېژنې تا ته استاد د کنزلو نه بغیر بل څه نه دي ښودلي نو دا کار مه کوه ما دا نه دي ویلي چې اختلاف مه کوه د مولانا مودودی سره زه ما سره په ډېرو خبرو کې اختلاف کوم خبره اوس به راشي دلته صبر وکړه زه تبه یم نن به دې له ورسو که به نه رسو کنه زه تبه یم مولانا مودودی سره په دې کې اختلاف کوم دا یو ځای را روان دی نو داسې خبره ده فقال انی سقیم نو زما طبیعت ښه نه دی زخنیما یا رب ازل خنیما طبیعت میں خنه ده فتولوا عنه ناغیتنا والو مخ مدبرین شاکه اون کی اغي وزن ته نه خنه مو خزون ما لاړ مې لیتا ها نو الته چغه مې غیواله ها او الته چشکه ولا غو کړو نو دې چې مې لې لنه ته نسې جل شو لاړ پرې وته الته سم لاسته ود شو نه نه کارې کو نو فراغ الى الهتهم نو راغ د خپل خدایا نو ته دا پکې پښتو ده فراغ نو راغ فراغ الى الهتهم نو را متوجه شو او راغ را متوجه شو الى الهتهم د دې خدایا نو ته نو فقال ورته وی الا تاکلون فراغ ولنه کوي روزندک الته خو زیړې مړې پرتې وې که نه هغه څه به په چوارې مواري او څه زردې مردې او څه به الواګانې او څه څه خو به ستاسو په شانتې خو نه و چې الوای نه راوړه څه خو به یې را وړي وو که نه او تش دی راځې خجی فراغ الى الهتهم نرا متوجه شو د دیو د خدایانو بوتانو ته نو فقال ورته وی الا تاکلون خوراک ولې نه کوې خوراک ولې نه کوې استهزاء ټوکې ورپورې کوي خندا ورپورې کوي ما لکم لا تنطقون تاسو لسی شوی دی چې خبر هم نه کوي ګوره میلمه د باد ناراضی سړی الیک سلی کو کیسه سلام ته پوسو کینو تاسو خو زما له سره ته پوسو نو کو د باد نارالم او تاسو دونه غندل ته ناشې او الواګانې ته پرتی نه ماته سات کوي نه ته ستړي مشي وای نه راته وای چې کینا نه راته زې سم وای خبر هم نه کوي څه خبره خو کې څه خیر خیریت خبره خو کې نو بد دا ګپ شي په ولګو لګو نو بد بیا وتا ها فراغ عليهم نرا متوجه شپدی باندې ضربن دوالو د پارا بل یمین په خیلاس باندې یعنی په خپ مضبوطه خو مضبوط مضبوط گزارونه په وکړه چې تخنول ونه کړو گزار چې کانو خو مضبوط گزار وکې او کفر چې گزار کانو دا تخنول باندې کې یاره ول مرول چې خپا ول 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 د خو او شاکه وته داس کې په ځنه فید مغو د مازغه ول ول بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه الله وي مونږ د حق په ذریعه د باطل گزار کوو نه په دماغ او په مزغوي گزار کوو او فرشتو ته چې وي فضربو فوق الاعناق وي د غړې نه بروا ها دا چې گزار کوو چې هغه څه گزاري ها چې دا شي چې هغه د بل گزار ته جات نه وي اشي کال تاسو مزایا کوو خجی فراغ علیهم ضربا بالیمین نرا متوجه شو پدی بوتانو باندې او همو زا چیزی دیتا وز گورا کنه همو انو دا سو دا زبی العقول سو وی دا زبی العقول پا نم جوڑ شوی مو او زبی العقول جوڑ کری مو او مطلب داره چه دا سی نسبت بیور تکو چه لکه دا سدی دا وی زبی العقول نبرا زبی العقول نو زبی العقول ضربا باليمين چوالك والپخيل اسباني خ مضبوط مضبوط والو فاقبلوا اليه يزفون نرا متوجيشو نو خلق واپس رالو نو چرا واپس رالو رامن دي والي چوس بکنا استوري شي بم والتا كه ها وردان دي مردان دي التا والي وين والتا خوراك تم پتم مو جي التا كه نو اريو دبل نرامن دي والي جرترانه ونه خوري پدي
په دې افطاري پارټو کې کله کله په خاص کر په بعض علاقو کې داسې چلو شي کنه د افطار پارټۍ نو مازیګر مالې افطار پارټۍ لپاره خلک راجم شي نو تقریرونه شروع شي نو بانګ علاوه لرې او چې دا شیخ لا شي نو دا چې نو دا بې روژې پر دې روژه ده روژه داره شي پکې پاتې شي بې روژې والا په ورمخې شي یزفون نو منډې وای نو دیم دلته خوراکونه مراکونه یې خو دي وکنه نو د یو بل نه رامخ کې منډې والې چې اوس چې زه ورځم سنه چې خلاص شوي یزفون را منډې والې چې رالې هلته نو هغه مجمع مجمع ګډې وډې پرتې وي ځکه چې هغې کې مم کاڼي ماڼي او بصري مصري به پکې پراته وو او شیخ ټول کس کس کرو او روایاتو کې لا دام راځي چې هغه یوې پکې پرېښی وو او هغه لې دا تبر پرې غاړه اچولې وو او دا نور داسې کوټ باټ پراته وو فاقبلوا الیه ندی بیا متوجی شو دی ابراهیم علیہ الصلات والسلام تا یزفون چرا منډه وتوالې چې تا خو غر کړو اوس به اسمان را پری وزي زلزلہ به راشي ګوره خدایا دې ټول ګډ وټ کړو ها او تا ته پته ده چې دا خو دا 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 خو تبای به راشي اوس به ارسه تبای شي زلزلې به راشي اسمان نه وکړنی وروري کې دا خو دا خدایان مات کړ ټول قال نو دورت وی اتعبدون ما تنحتون یا تاسو بندگی کوي دا غسو تنحتون چې تاسو په خپل جوړوي په خپل خو خبان ځان له خدایان جوړوي چې پوزم ول څنګه خو خینو غسو ول پوزه جوړه او چې وګ دی ول څنګه خو خینو غسو ول وګ جوړه او چې دنګ دی خو خیو کې چیت دی خو خیو کې غړ دی خو خیو کې پلان دی خو خی په خپل خو خزان له جوړه نو دا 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 د عقل خبره ده او بیا هغه ته سجدی کې اتعبدون ما تنحتون آیا تاسو بندگی کوي دا غشونو چې په خپل باندې تراشه په خپل توګه توګل تخزم په سر اغستی ته د لګینه به جوړول د خټونه به جوړول د غټنه به جوړول والله خلقکم وما تعملون او الله تعالی تاسو پیدا کړی او هغه چې تاسو څه کوي مطلب دا دی چې الله تعالی دار څه خالق دی خام معتزله وی الله تعالی خالق د افعال او د عباد نه دی و افعال د عباد او بندگان چې دي د خپل افعال په خپل خالقین دي و نه کنه خالق الله دی خو کاسب بنده دی ته د خلق او د کسب په منځ کې فرق نه کوي الله تعالی خلق کړی دی خالق د الله نه بغیر بل نشته خالق كل شيء هل من خالق غير الله ده الله انا بغير بالخالق شتا نشتا نو دا اعمال او دا سجنم الله تعالى پیدا کړی دي خو په پیدا کولو باندې پیدا کول د شنی شنی نه دي کسب د شنی شنی دي کسب د قبیح قبیح دي خلق د قبیح قبیح نه دي خالق هو الله تعالى دي الله تعالى په فعل باندې خو د قبح اطلاق نه کی د انسان په کسب باندې د قبح اطلاق کی نو والله خلقكم وما تعملون والله تعالى تاسو پیدا کړی او تاسو عملونه تاسو کوي نو قالو نو بیا دې خلکو وي چې دا اوس په بل څه نه پويږي وې بد دا د کار کړل کنه مخکې ها سورته انبیاء کې اوس قالو بنو له بنيانا وې چې جوړ کړي دل یو آبادی یو آتش کده ولا جوړ کړي د اور یو کور جوړ کړي یو بټه ولا جوړ کړي او بنو له بنيانا دل یو بټه جوړ کړي بټه چور پکې بلکې اور ور خلکو بدا نظرونه او نظرونه به منل چې که زما دا پلان کې خزو به نظرونه منل سړو به منل چې که زما دا پلان کې کاله شو نو زبر ابراهيم عليه السلام د صد پاره دا ور د پاره دومره دومره ګیډی لرګی راوړم نو دا به نظرونه منل او اول جیل تا چولې جیل کې بن کړو کنه چې سبا دا بټه جوړ شي دا بیا ګرم شي دا لرګی راوړې شي نو دا بیا دومره لرګی راوړې دا نو ورې پکې بلکې بیا وته خواکه ورتلې نو شي دا ابراهيم عليه السلام پکې څنګه ورواچو نو بیا ول ټال جوړ کو او ګټال ول منجنی کو ول جوړ کو دا شي دا ټال لاغې نه جوړ شوی نو هغه کې بیا د کینو چې کینو بره پکې سړی کینو ول دا شي او ټاله به ول ور کړی ټاله ور کړا نو چې دا ټاله ټال تل نو ال ته خلکو توی چې اوس دا کټ کې دا شي په تور باندې نو ال ته بیا واچو قال ابن له بنيانا فالقوه في الجحيم وروي چو په دغه ګرم ور کې فارادو به کیدن فجعلهم الاسفلين نو دی را دا وکړه په دمانه د ساده شو د ابراهيم عليه السلام خلاف ساده شو کو فجعلهم الاسفلين نو مونږه وګرځو دی دا مغلوبین نه د لاندې شو نه مطلب دا چې زمونږه تدبیر په غالب شو او دی لاندې شو وقال اني ذاهب الى ربي سيهدي نو دی چې خلاص شو وجد خپل رب په وینا باندې چرته روان ما نو چې چرته الله تعالی را توینو ال تبزم بس ته ستوري ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا هب لنا من ازواجنا صلى الله تعالى على خير.